کې د هیموګلوبین ته چا وویل چې ته اوس په لنګس کې اکسیجن ریچ ایریا ده ته اکسیجن گین کا او دا ته ډفرنٹ پارټس اف د باډي ته ترانسپورټ کا او دلته د هیموګلوبین ته څوک وایي چې ته اوس په خپو کې د لنګز نه بار یا په دماغو کې یا ډفرنٹ پارټس اف د باډي کې ته اوس دلته اکسیجن ورکړه دې ټیشو ته چې هغه پې د ځان دپاره انرژي گین کي او بیا کاربن ډای اکساید ریلیز کی او دغه هیموګلوبین ته بیا څوک وایي چې ته اوس خپل ګاډی چې کومه دی د کاربن ډای اکساید نه لوډ کا او واپس دا ته لنګس ته ویسه او د باډۍ نه یې وباسه ادروایز زمونږ په باډي کې به که دا پاتې شي نو دا به ډېر زیات خطرناک د دې نه هټ کر دا هایډروجن چې زمونږ څخه کم پیدا کیږي دا زمونږ څخه په انسان کې 100 ټریلیون سیلز دي او په هر یو سیل کې ما تاسو ته ویلي چې اباوټ 10,000 ریاکشنز پر منټ مې درته ویلو کو پر سیکنډ زما نه اوس هیر دي دا ریاکشنز په هر سیلز کې کیږي په هر سیل کې صرف زمونږ څخه کاربونیک اسید نه زمونږ څخه ډفرنٹ اسیډس پیدا کیږي ما تاسو ته په دغه کې ویلو په میټابولیزم او کریب سایکل کې دا ټول زمونږ څخه د باډي نه په دې طریقه باندې وځي نو نن به زمونږ ټارګټ ترانسپورټ اف اکسیجن او ترانسپورټ اف carbon dioxide from the lungs to the tissue and from the tissue to the lungs in different forms دای صحیح ده د هغې ایکسپلینیټري پرپس بار با سمپل دا ډایګرام زه راخلم د دې ډایګرام کې به زه رایټ سایډ اف دی هارټ او لیفټ سایډ اف دی هارټ سپریټ جوړوم او لنګس کې به یو لنګز یا دواړه جوړ کړو یو لنګز به جوړ کړو ایکسپلینیټري پرپس لپاره دلته به اکسیجن راولو دا به په هیموګلوبین کې منګه څه کړو په هیموګلوبین کې به دا منګه اټیچ کړو او ډفرنټ پارټس ته به رسو او بیا به په دغه ډایګرام کې منګه کاربن ډای اکساید واپس او یا به د هغې لپاره یو بل سپیشل ډایګرام جوړ کړو هغه به د هغې نه مخکې چې منګه کله دا سټرکچر دغه کوو نو یاد ساتئ زمونږ سره الله تعالی په انیملز کې د ترانسپورټ اف اکسیجن دپاره څه شی پیدا کړي دي هیموګلوبین پیدا کړي دي نو چې د هیموګلوبین سټرکچر اوس لیټل بیټ منګه ډسکس کړو نو بیا به تاسو د هغې په فنکشنز کې بیا دومره ټینشن درته نه وي یاد به هیموګلوبین نوم هم چېرته اورېدلی هیموګلوبین هیموګلوبین ته فرسټ اف آل هیموګلوبین ولې وایي سلیمانه هیموګلوبین ته هیموګلوبین ولې وایي هیموګلوبین ته هیموګلوبین ولې وایي ته وړه هیموګلوبین ته هیموګلوبین ولې وایي ګلوبینز مطلب پروټین او صحیح ده او هیم څه ته وایي آیرن ته وایي که نه تاسو ته ما که تاسو ته یاد وي ما ته لږ یاد دي ما خو تاسو ته ویلو چې زما دماغ دومره پوره دغه هم نه کوي تاسو ته چې ما کله پروټین کول د هغې سټرکچر مې درته کول تاسو ته ما د هغې کلاسیفیکیشن په مختلفو طریقو کلی یو مې درته داسې کلاسیفیکیشن کلی چې زموږ سره پرایمري پروټین دي دا سیکنډري پروټین دي دا ټرشري پروټین دی او دا کوارټرنري پروټین دي داسې مې درته کړي بیا مې درته د هغې سټرکچر جوړ کړی او بیا مې درته د هغې ټایپس ویلي اګزامپل مې درکړي که تاسو ته یاد وي تاسو ته ما په کوارټرنري پروټین کې اګزامپل درکړی او د څه مې درکړی د هیموګلوبین مې درکړی او تاسو ته چې کله ما پروټین جوړول تاسو ته د هغې دپاره ما جینز لوکیټ کړی په کروموسوم د هغې نه ما مسنجر آرنې جوړ کړی و مسنجر آرنې مې راوستی او د رایبوسوم نه مې پاس کړی و د رایبوسوم نه ما بیا چې کله جوړ کړي بیا په ګالجي باډیز یا په انډوپلازمیک ریټیکولم کې په رف انډوپلازمیک ریټیکولم کې هغه په ډفرنټ طریقو باندې ما فولډ کړي ما تاسو ته ویلو چې یو هیلیکل ارینجمنټ دی یو بیټا ارینج دی زموږ سره الفا ارینج دی یو بیټا هیلیکل لږ ما ته یاد دی بیا مې درسې تاو کړي و ما ویل چې ګوره سمپل پروټین داسې دی امینو اسیډ مې سر پرېږدی کړي بیا مې پکې هغه د امینو اسیډ په منځ کې دغه جوړ کړو بیا مې فولډ جوړ کړو بیا مې پسې فنکشنل ګروپ اټیچ کړو تاسو ته ما مکمل د انزایم سټرکچر جوړ کړی و ما ته یاد دی او په انزایم کې مې راته اکټیوسایډس جوړ کړی چې د اکټیوسایډس د کوم فنکشنل ګروپ په منځ کې راځي هغه چپټر به پسې لږ وګورئ بیا به در یاد شي ګورئ هیموګلوبین زمونږ سره دې ته میټالیک پروټین آی تھنک چې هم ستاسو په بک کې وایي هیم دې ته زمونږ سره ګورئ ایچ ای ای ایم هیم یا ایچ ای ایم هیم یا ایچ ای ایم ای هیمی دا درې واړه الفاظ د دې لپاره په ډفرنټ بکس کې استعمالیږي که دا دی که دا دی او که دا دی دا زمونږ سره څه ته وایي دا زمونږ سره آیرن ته وایي ښه دا څه ته وایي آیرن ته وایي اف ای ته وایي وګورئ دلته دا آیرن نه دی دا آیرن دا چې کله زمونږ سره پروټین هم ویلو ګروپ پروټین مونږ ویلو چې زمونږ سره یا فایبر سټرکچري کلاسیفیکیشن هم په سیل ممبرین کې کله کله چې مونږ د سیل ممبرین ډفرنټ ماډل یې ویلي نو زمونږ سره په هغې کې مونږ یو ماډل داسې ویلو چې په هغې کې هغه ویلو چې په دې کې فایبرس پروټین دی ځینو ویلو چې په دې کې ګلوبولر پروټین دی بیا مونږ فلویډ موزیک ماډل لاست کې ویلو که تاسو ته یادي دا ګلوبولر پروټین چې کوم دی ګلوبولر پروټین
دا زمونږ سا په باډۍ کې په مختلفو ځینو کې الله تعالی د دې آیرن سره ملاو کړي. صحیح ده. هیمی پروټین ورته وایي. څه ورته وایي؟ هیمی پلس پروټین به اوس ولیکو. هیمی پروټین په کم ځای کې ما تاسو ته ویلي، ما ته اګزیکټ یاد دي، ما تاسو ته ویلي چې دا زمونږ سا په هیموګلوبین کې دي. هیموګلوبین کې بیا دا موږ په څه کې ویلي وو؟ په هیموګلوبین کې موږ ویلي وو چې دا زمونږ سا په هیموګلوبین کې دي او پلس په مایوګلوبین کې دي. په مایوګلوبین کې موږ ویل چې دي، په مایوګلوبین کې. او موږ ویلي وو چې دا زمونږ سا په سایټوکروم کې دي. اوس برته لږ یاد شي. سایټوکروم اتاورامانه یو منګه بل ویلی وو چې زمونږ سا دا په کوم ځای کې موجود دي؟ کیټالیز کې. کیټالیز موږ څه ته ویلي وي؟ کیټالیز دا زمونږ په بوډي کې الله تعالی درې دا په مینس کې ورله دا آیرن پیدا کړی دی او د دې نه څلور پورفایرن رنګ یې دې سه اټیچ کړي دي او په پورفایرل رنګ کې موږ دلته نایټروجن اټیچ کړی وو. که تاسو ته یاد هغه اوس موږ نه اټیچ کوو، جسټ په دې پسې موږ داسې رنګونه اټیچ کړي وو. په دغه کې مې هم درته دا ایکسپلین کړي وو. ښه که تاسو ته یاد وي پلاسټډ سټرکچر موږ ویلي وو، پلاسټډ کیروټینایډ سټرکچر موږ ویلي وو، کلوروپلاست سټرکچر موږ ویلي وو. په هغې کې موږ دغه کړي وو. دا په دې پسې موږ داسې رنګس اټیچ کړي وو. ښه که تاسو ته یاد وي دا زموږ سره دی په سنټر کې آیرن دی او د دې نه غیر چاپېره دا زموږ سره دا یو رنګ چې کوم و دې ته موږ پایرول رنګ ویلی وو. تاسو ته یاد دي دې ته موږ څه ویلی وو؟ پایرول رنګ ورته موږ ویلی وو. او بیا دې څلورو ته دا څلور چې زموږ سره داسې رایو دی شو، د یو سیډ نه دا یو، د دې بل سیډ نه دا بل، او د دې بل سیډ نه دا، او د دې سیډ نه دا. دې ته موږ پروټوفورفایرنګ یا سمپل فورفایرنګ رنګ ورته ویلی وو. نن چې لاړی د بایو مالیکول چپټر به خپل د فرست ایئر رجسټر به چک کوي. ښه دا درته ما ویلي. کله چې دا څلور واړه موږ رایوځای کړه، د دې په سنټر کې موږ آیرن فوټ کو، اف ای په ریډ باندې یې لیکم. ښه اف ای دا دې ته موږ څه ویلی وو؟ دې ته موږ هیم ویلی وو. ایچ ای ای ایم، ایچ ای ای ایم، ایچ ای ای ایم یا ایچ ای ایم هم ورته هیم. او په دې پسې وګورئ دلته په دې پسې موږ داسې ګلوبین چین اټیچ کړی و. ښه زه به دې له یو بل مارکر وګورم. داسې ګلوبین چین هم پسې اټیچ کړی وی او دې ته موږ دا ګلوبین چین و، نو ګلوبولر پروټین دی، د هیم پلس ګلوبین چین ته موږ هیموګلوبین ویلی. اوس هم لږ ذهن ته رالی چې رالی. اوس وګورئ دلته به موږ د دې هیموګلوبین خبره کوو. دا هیموګلوبین چې کله موږ داسې جوړ کړو، نو دا هیموګلوبین موږ په سمپل یو داسې فلاور باندې جوړ کړی و، څنګه چې ډاکټر نجیب جوړوي که تاسو ته یاد وي. موږ ویل چې دا زموږ داسې فلاور هم جوړ کړو که نه. په دې فلاور کې موږ ویل چې دا فایرول رنګ دی یا پروټوفورفایرن دی. د دې په دې سنټر کې زموږ سره آیرن و، 2 پلس به پکې ولیکم آیرن، او په دې پسې دا زموږ سره ګلوبین چین و. دا څه و؟ دا ګلوبین چین ما داسې جوړ کړی و. دا ګلوبین چین پلس دا زموږ سره دې ته هیموګلوبین مانومر موږ ویلی و. هیموګلوبین مانومر ورته موږ ویلی و. په یو هیموګلوبین کې که تاسو ته یاد وي دلته فیاض وګوره، داسې نه چې بیا نه بله ورځ تپوس وکړم او په لایو ویډیو کې بې عزتي ونه خورئ. دا یو هیموګلوبین مانومر دی او دلته زموږ سره یو، او بیا داسې بل په دې کې په دې سنټر کې زموږ سره آیرن موږ جوړ کړی و. یاره دا خو چې تاسو په ما باندې بیرته فرست ایئر کوئ نه، دا خو ډېره ګرانه نه وي. څه ووایم یارانو، دې ته وګورئ دا یو، او بیا دلته زموږ سره موږ داسې څلور سټرکچر موږ جوړ کړي وو او موږ ویلي وو چې زموږ سره د هیموګلوبین یو مالیکول ټیټرامر دی. څه دی؟ د دې اهمیت ستاسو په بوک کې شته، ځکه یې درته جوړوم. ګنې دومره ښه سړی نه یم، وال یې اورېده، خو اوس وروسته ډسکس کېږي. د دې بل شي نه موږ دا هم آیرن دی. دا موږ دوه جوړ کړي وو او د دې سره بیا نور موږ جوړ کړي وو. که تاسو ته یاد وي په سنټر کې موږ آیرن جوړ کړی وو. دا به لږ غټ جوړ کړم او یو به ته دې خوا جوړ کړم. دا د ایکسپلینیټري پرپس به موږ دا ګلونه جوړو چې تاسو ته یاد وي. ما خو تاسو ته وویل چې موږ هم د چا دوی په دې پسې چې کوم دا الفا چین و، دا هم الفا چین و ګلوبولر، او دا هم الفا و، او په دې پسې ما داسې جوړ کړي وو، په دې کلر مې جوړ کړه. دا زما سره بیټا چین دي. دا څه دي؟ دا بیټا چین دی.
او دا هم بیټا چین دی او ټوټل دې سټرکچر ته اوس چې زه په ریډ باندې انسرکل کومه دې ته ما یو هیموګلوبین مالیکول ویلی اوس هم یاد شو چې ګزاره مو وکړله نو شکر دی ښه خو داسې نه چې تاسو راز باندې دعوا کړې وی چې نیم دې ویلي دې ته وګورئ دی دا هیموګلوبین مالیکول دی دا یو په دې کې دا آیرن چې کومه دی که نه دا اف ای په دې فارم کې دی یو خبره یاد ساتئ بیا رانه هیر نه شي دا په دې فارم کې دی ښه د دې ویلنسي یا د دې دغه زموږ څه دی +2 دی دې ته موږ څه وو فیرس ورته وو فیرس کله چې دا زموږ څه په دې فارم کې شي ښه دا به کیمسټري والا راته بیا کلیر کړي چې دا ولې داسې دی زموږ څه دا الکترون سی دی په دې میټل کې تاسو به ویلي په لاست شیل اف الکترون آر کمپلیټلی فری فرام د فورس اف اټریکشن اف نیوکلیس سمثینګ داسې شیان به په کیمسټري کې ویلي به مې که نه نو دا د دې د اخرني شیل او د لاست اخرني شیل سیکنډ لاست شیل د دې الکترون فریلی زمونږ څه کله بره دانګ وی کله کوزه دانګ وی نو کمپلیټلی فری د الکترون سی ورته وو نو کله کله د دې دا زمونږ څه +3 شي اټ مینس چې د دې په لاست شیل کې زمونږ څه څو الکترون دي 3 دې ته فرق فارم وایي یاد ساتئ په هیموګلوبین کې زمونږ څه په دې فارم کې دي که چېرته دا هیموګلوبین کې په دې فارم کې شي دې ته مټ هیموګلوبین وایي اینډ مټ هیموګلوبین از unable to transport the oxygen from one place to another مټ هیموګلوبین نو زمونږ څه به ټول عمر یاد ساتئ چې دا به زمونږ څه په فرس فارم کې په فرق فارم کې باندې دا به وړي اوس وګورئ دا یو آیرن دی دلته دا یو آیرن د یو اکسیجن سره بایند کیدی شي د څه یو اکسیجن سره بایند کیدی شي نو زمونږ څه د هیموګلوبین په یو مالیکول کې څو آیرن ګله دي یو اکسیجن بدل ته باین شي په دې ځای باندې یو اکسیجن بدل ته باین شي په دې ځای باندې یو اکسیجن به باین شي دلته په دې ځای باندې او یو اکسیجن به باین شي په دې ځای باندې نو موږ وو چې زمونږ د هیموګلوبین د اچ بی یو مالیکول چې کومه دی څلور مالیکول د اکسیجن د یو ځای نه بل ځای ته ټرانسپورټ کولی شي نو په دې کې راټیفیکیشن ته ضرورت نشته نه او نه د ډاکټر نجیب خبر د شرلک هوم په شان تاسو له بس چې تاسو سټرکچر وپېژنئ په دې سټرکچر کې تاسو ته پته ولګي او په دې کې تاسو ته ایګزیکټ پوینټ ولګي چې اکسیجن به په کوم ځای باندې بایند کېږي نو ایم سی کیوز به ډېر زیات کلیر کېږي انشاءالله په دې کې به زه تاسو ته اوس 10-15 ایم سی کیوز راوباسم لازمي به دې ایم سی کیوز ټچ کېږي او دا ایم سی کیوز به تاسو ته دا فایده کوي چې کله تاسو له مخې له راغلی تاسو خیر پرش یاستئ نیکسټ ایئر کې به دا ورکوئ که نه دې ایئر کې هم ستاسو چانس شته دې کې خو نشته دا را روان که نه نیکسټ ایئر کې به خو زه کېدای شي ریپیټران ګوري څنګه شته ستاسو د ایګزام نه بعد به ټیسټ دا خو زه دا یادوم که نه مشره ښه دلته وګورئ نو دا 4 مالیکول څنګه وړي ځکه دا اوس وګورئ په یو آر بي سي کې اوس د یو آر بي سي خبره وکئ دا فار ایګزامپل زمونږ څه یو آر بي سي ده دا آر بي سي ده زمونږ څه دا آر بي سي چې کومه ده په دې کې څو د هیموګلوبین مالیکول دي ښه ما تاسو ته ویلي دي څومره دي په آر بي سي خبره کوم د هیموګلوبین نه کوم په دې آر بي سي کې څو هیموګلوبین دي دا 3 خو ما جوړ کړله مړه 3 اوس به پته ولګي دا ټول هیموګلوبین دی د 6 او د 7 نه مو باسم دا ټاکي هیموګلوبین دي زمونږ څه ستاسو په بوک کې به منشن کړي چې دا زمونږ څه د دې آر بي سي 96% حصه جوړوي تقریبا که زما نه هیر شوي نه په یو آر بي سي کې زمونږ څه 2 میلیون هیموګلوبین دي څومره په یو آر بي سي کې او زمونږ څه یو هیموګلوبین څو وړي 4 او یو اکسیجن بیا زمونږ سره څومره خوراک د ټول پوړ دپاره دغه دی چې د یو مالیکول زمونږ سره دغه وکړي نو څومره ای ټي پي په دې به خبره کوو زه الله به خیر کړي که نه خو دلته ستاسو په بوک کې دا خبره شامل وه نو دا مې د دې دپاره وکړه ښه 96% د آر بي سي چې کومه ده دا د هیموګلوبین نه جوړه ده الله تعالی په دې کې نیوکلیسي مایټوکونډریاګانې ګالجي باډیز او زمونږ څه چې څومره دغه دي دا ډبل ممبرین باونډډ ارګانیل دي د دې دپاره ختم کړي چې په دې نه صرف د هیموګلوبین دا هیموګلوبین ولې په آر بي سي کې بند دی یو خبره دا دویمه خبره ما چې کله تاسو ته دا جوړول فیاضه که تا ته یادي نو ما تاسو ته په د دې دپاره جینز جوړ کړي ښه دا جینز به بیا وو په دې کې زمونږ څه چې کله د هیموګلوبین په سټرکچر کې مسله راشي که نه نو بیا اوس د آر بي سي په سټرکچر کې مسله راځي په سیکل سیل انیمیا کې په ګلوټامیک اسید باندې ویلین موږ اټیچ کړی و په کروموسوم نمبر په امینو اسید نمبر 6 باندې
او بیا زمونږ یو ډیزیز کس کوي سیکل سیل انیمیا ورته وایي. ما کوېسچن دا دی چې زمونږ سره د ګلوبین چین دپاره د پروټین چین د جوړېدو دپاره نیوکلیس ریکوایر ده. په نیوکلیس کې کروموسومز ریکوایر دي، په کروموسومز جین ریکوایر دی. جین چې کله زمونږ سره ایکسپریس شي نو دا ګلوبین چین به جوړېږي. دا انساید د آر بي سي دي او په دې کې زمونږ سره نیوکلیس نشته دی، نو دا هیموګلوبین څوک جوړوي؟ یو. دویم دا یو بله خبره ده چې دا پورفایرل رنګ ما کوم جوړ کو نو دا په مایټوکانډریا کې جوړیږي او بیا زمونږ سره په دې سیل کې د سایټوپلازم ته راځي او دلته په دې کې مایټوکانډریاګانې هم نشته دی او دا هیموګلوبین زمونږ سره په دې کې بند دی، نو دا چېرته جوړیږي؟ دریم دا هیموګلوبین که چېرته زمونږ سره د دې سیل نه بهر ته راوځي دا هایلی ټاکسیک دی، دا به زمونږ ډایرکټ کډني فیلیر کې بوځي، دا به زمونږ برین ډیمیج کې په سبسټینشن ایګرا یا بیزل ګینګلیا پسې به دا زمونږ سره اټیچ شي، دا به زمونږ په سکلیرا پسې اټیچ شي، زمونږ زیړی به راشي او په ډفرنټ پارټس کې به دا زمونږ ډفرنټ ټیشوز ډیمیج کی. نو د دې مطلب دا دی چې دا بهر هم نه دي جوړ شوي، چې دا د بهر نه راغلي که دا بهر ته لاړه دا بیا نقصان پروډیوس کوي. خو زه دا خو به چېرته امپل والا به پکې د هغو لپاره دا کوېسچنې دي که کلیئر یې کړي څوک جواب خو به چا نه یې راکړی چې اپریشیټ یې کړمه. په دې خبرو کې څه مشکل شته؟ اکسیجن به وروسته ټرانسپورټ کوو، د اکسیجن د ټرانسپورټ په ټیم کې به بیا موږ صرف اکسیجن ورخیژو د هیموګلوبین ته او بیا به تیل ته کوزو او بیا به ګورو چې په کوم ځای کې به څومره وړي. خو د هغې دپاره دا شی نه لږ لازمي دی ځکه چې زمونږ سره که ته یو ګاډي کې کراچۍ ته ځي یا پېښور ته ځي نو که ته چاته ووایې چې یاره زه په موټر کې ځم نو ډایرکټلی به د هغه ذهن کلیر شي چې یاره په موټر کې ځي خو یو به په مخکې سیټ کې ناست یو درې شاته او که ډېر یو ځان تنګی نو زه څلورم ملګری یم دی کېنولی یا ماشوم ورسوي نو د مور سره دې په غېږ کې ماشوم یم سمثینګ دغه پکې ذهن کې راتلی شي، باقي به کرسټل کلیر دا چې یو به مخې ته کښېني او درې به شاته کښېني. که چا وویل چې زه په یو ټانک کې ځم یو ټانک ورته وایي که څه شی ورته وایي دغه وله نه مې ښی دی داسې نه چې ګډه وړي وم ډایوو خو پېژنم یو ټانک یې نه وي راغلي خلک هغه ډېر پېژني. په دې کې ټول مزدوران هم دا ویډیو ګوري چې یو ټانک وپېژني. که یو سړی وایي چې زه په یو ټانک کې ځم نو چې تاسو ته ذهن کلیر چې د یو ټانک سیټونه څنګه دي، په دې سیټونو کې څو کسان کښېني او دا سیټ شاته اړولی شي که نه د خوب کار پکې کېږي که نه کېږي، چارجر ځای پکې شته که نه شته. نو دقه شانته موږ هم هیموګلوبین دغه کوو که موږ درته ووایو چې هیموګلوبین اکسیجن ټرانسپورټ کوي نو چې تاسو ته پته چې د اکسیجن په کوم ځای کې اټیچ کېږي په څومره اماونټ کې په دې کې کسان کېناستی شي او د دې دپاره نور زمونږ څه کم شرایط او ضوابط دي چې یو درته دا کلیري. په دې کې ستاسو په بک کې یو څو خبرې نور شامل دي چې هغه ته زه ایزلی کلیر کړم. په دې ځای کې چې کوم دا ما تاسو ته پروټو فور پایرول رنګ جوړ کو یا پروټو فور فایرن میټر ته جوړ کو او په دې کې ما دا آیرن فوټ کو په کور کې په سنټر کې یا په هارټ کې. دا هیم چې کومه دی دا هیم دا زمونږ سره چې که هیموګلوبین دي که مایګلوبین دي که سایټوکروم دی او که کیټالیز انزایمز دي په دې ټولو کې زمونږ سره سیم دی. جسټ زمونږ سره په دې پسې دا کوم چین ما اټیچ کو یو ما داسې ګلوبولر دا ما داسې جوړ کو داسې یو ما تاسو ته داسې جوړ کړی و که تاسو ته یاد وي دې ته ما بیټا پلیټډ ویلی و. بیټا پلیټډ هغه چپټر ما آی تھنک چې تاسو ته نه کړی د غواګانو یا زمونږ سره لیف کرل ډیزیز په دغه کې ما ته دغه کړي وو داسې ما ویل چې زمونږ سره پرایانز را انټر شي زمونږ باډي ته پرایان انفیکشیس پارټیکل دی هغه زمونږ په باډي کې ډیزیز نو دې ته بیټا پلیټډ د دې فولډینګ نه شوی نو دا بیا زمونږ سره تاسو ویلی شئ چې کینسر کاز کوي سمپلی داسې ویلی شي صحیح ده. نو زمونږ سره په دې طریقه باندې خو دا اب نارمل فولډینګ دی ښه. بیټا پلیټډ پروټین زمونږ سره چې کله زمونږ په باډي کې نو د دې دپاره سیلولیز انزایم پکار زمونږ په باډي کې د پیشنټ دی نو هغه موږ ډایجسټ او یې کولی نه شو زمونږ چې کوم میکروپیج دی هغه هم دا نه شي خوړلی غټې بیماریانې ته ویلږي بیا ډسکس کوو. د خبرې مقصد مې دا دی چې دا څومره ما تاسو ته وویل هیموګلوبین دي په هیموګلوبین کې به هم تاسو بیا داسې واورئ چې دا زمونږ سره هیموګلوبین ای دی په ایډلټ کې دی هیموګلوبین ای 2 دی په دغه کې دي دا په لیټل بیټ دا هم زمونږ سره په ټولو کې په لیټل بیټ کنسنټریشن کې دي یا هیموګلوبین اف دی په فیټل هیموګلوبین دي. په دې ټولو کې زمونږ سره په هیموګلوبین ای کې په ایډل کې چې کومه دي په دې کې زمونږ سره 2 الفا دا ستاسو بک کې ټچ کړي دلته وګورئ 2 الفا او 2 بیټا چین دي دا ما ایډلټ هیموګلوبین جوړ کړی دا زمونږ سره الفا چین دی دا بیټا چینج دی دا الفا چین دی دا بیټا چین دی 2 الفا او 2 بیټا چین دي نو دا زمونږ سره څه شی دی دا هیموګلوبین ای دی په ایډلټ کې چې کومه دی. په دې هیموګلوبین کې په دې هیموګلوبین ای 2 کې په دې کې 2 الفا او په دې کې اوس 2 ډیلټا چین دی ډیلټا او په دې اف هیموګلوبین کې په دې کې زمونږ سره 2 الفا او 2 سیګما چین دی ښه. ایم سی کیوز کې درله راوستی شي نور هېڅ اهمیت نشته دی او نه تاسو
له دا یاد ساتل پکار دي. دلته وګورئ اسان ټریک درته درخیم ښه. د دې لپاره زمونږ ما تاسو ته جین جوړ کړي دا ما مطلب ارتروبلاست جوړ کړی په دې کې ما نیوکلیس جوړ کړی او په دې کې ما تاسو ته 3 جین جوړ کړي. ما تاسو ته ویلو چې دلته زمونږ یو جین دی هغه فار د الفا چین دی. بیا زمونږ دلته بل جین دی هغه د ډیلټا د پاره دی او بیا دلته زمونږ بل جین دی د الفا والا به په دې ریډ باندې جوړ کړم د الفا 2 الفا دا او بل دلته جین دی دا زمونږ د سیګما لپاره دی ښه. دې ځای کې تاسو ته وګورئ زه تاسو ته یو ایزي ټریک درښیم د ایم سی کیوز دپاره که ریپیټران پکې اوس ګوري چې هغو ته نو فایده وشي. دلته وګورئ دا 2 الفا نه دي دا 2 الفا په دې کې هم دی دا 2 الفا په دې کې هم دی. اوس وګورئ دا جین د ټولو څخه اکټیویټ کیږي. دا جین چې کله اکټیویټ شي نو مسنجر آر ان اے به راځي دا پروټین به جوړیږي نو دا په دې کې هم اکټیویټ شوی دی دا په دې کې هم اکټیویټ شوی پریزنټ دی او دا په دې کې هم اکټیویټ شوی دی او دا په دې کې پریزنټ دی. اټ مینز چې دا 2 الفا چین چې څومره هم ستاسو ټایپ اف هیموګلوبین دی په هغې کې دا کامن دی. دا کم چې ما دلته په دې باندې جوړ کړی دا په دې باندې پکار دی دا داسې وی کم دا په هلته ما په ریډ باندې جوړ کړی دا هم په ریډ او دا به په الفا کم او دا به په الفا کم. دا الفا چین په ټولو کې دی خو که دې الفا چین څخه الله تعالی دا جین اکټیویټ کړي کوم چې ما په دې 3rd پوزیشن جوړ کړی نو بیا به A2 دا به جوړیږي هیموګلوبین A2 چې ورته موږ وو دا به جوړیږي دا په لیس اماونټ کې دی ښه. او که چېرته د دې جین څخه دا کوم چې ما په سنټر کې جوړ کړی دی دا جین ورسره اکټیویټ شي نو دا به زموږ سره دا جوړیږي. دا فیټل هیموګلوبین دی. فیټل هیموګلوبین ولې الله تعالی په ماشوم کې جوړ کړي چې ماشوم کله پیدا شي دا په قلاره دا بیټا چینج په الفا کې زموږ سره کنورټ کیږي دا بیټا چین او دا بیټا چین بیا زموږ سره کمپلیټلی جوړ شي ځکه چې د دې افینټي د هایډروجن دپاره څه شی ده سیوا ده. د مور د پلیسنټا نه د ماشوم بلډ چې کومه دی دا سنیچز کوي دا ترې پټوي دا ترې په زور اخلي دا ترې ګریپ کوي نو د هغې دپاره الله تعالی چینجز دا پیدا کړي چې د دې زموږ سره پیټل هیموګلوبین کوم دی نو د دې دپاره افینټي اف اکسیجن چې کومه دا سیوا ده. نو کوېسچن درله سمپل راولي د ماشومانو کوېسچن چې زموږ سره د اکسیجن بایډنګ کپیسټي دا زمونږ سره د کم هیموګلوبین سیوال او 3 واڼې ورکړي نو بس چې تاسو ته کلیر کټ معلومه وي چې د فیټل هیموګلوبین او ریزن یې درته معلوم وي چې ډیو ټو د پریزنس اف وچ چین دا کم چې زمونږ سره ګیما چین دی صحیح ده. نو زمونږ سره دا الله تعالی په دې کې دا چینجز کړي دي. اوس دلته وګورئ دا که دغه ته تاسو وګورئ دې چین ته دا زمونږ سره الفا چین دی نو پروټین موږ څه ته وایو جمشیده پروټین ته ما ته دومره حیران ګورې دا ټول موږ کلي په فسټ ایئر کې تا ته یاد دي دا وران کړمه دلته وګورئ زه درته لږ دا دغه کوم بیا درته ټرانسپورټ کوم هغه ماشومانو کار دی ښه چې دومره په دې ځای کې دی او دومره په دې ځای کې دی او دومره په دې ځای کې هغه انشاءالله ډېر په ایزي وشو. ګوره دا زموږ سره فار اګزامپل دا زموږ سره یو پروټین دی په دې باندې دا زموږ سره امینو ایسډ دی ښه پولیپپټایډ دې ته موږ دې امینو ایسډ دې چین ته موږ څه وو دې ته موږ پروټین وو که نه د دې په دې یو اینډ باندې به زموږ سره سی ډبل بانډ او دا اټیچي او په دې یو اینډ باندې به زموږ سره NH2 اټیچي که نه دلته به زموږ سره نایټروجن د دې سره په دې یو باندې زموږ سره H اټیچي او په دې بل باندې به H اماینو ګروپ به وي که نه دې ته موږ څه وو پیپټایډ چین ورته وو یا پولی پیپټایډ چین ورته وو یا ورته پروټین سمپلي وو دا بیا موږ فولټ کوو سټرکچر باندې موږ ډېر بحث کړی دی فرسټ ایئر کې هغه وګورئ که چا ضرورت وي. دې ته وګورم دا الفا چین چې کله تاسو چیک کوئ زموږ سره په دې هیموګلوبین کې دا پلس دا پلس دا پلس دا ټوټل امینو ایسډ ستاسو په بک کې شامل دي ځکه یې درته وایم بد راته مه ګورئ 574 امینو ایسډ دي. څومره دي 574 امینو ایسډ را یوځای شوي دي او دا ټوټل یو ټیټرامر یې جوړ کړی دی ته ټیټرامر وایي TETRAMER دی که څه شی دی ټیټرامر او زموږ سره په دې کې 574 امینو ایسډ کې که تاسو دا چیک کوئ دا کوم چې ما پریډ جوړ کړی الفا چین په دې کې زموږ سره 141 امینو ایسډ دي یعنی 141 یا 141 امینو ایسډ دي. څومره دي 141 په دې یو چین کې په 141 به په دې کې شي که نه 141 او په دې بل چین کې زموږ سره په دې بیټا چین کې زموږ سره آی تھنک چې 146 دي چیک به دغه به وکړو موږ میتس کې ماشاءالله ګزاره کوو 146 امینو ایسډ دي ښه
اوس وګورئ په دې کې هم 146 دي او په دې کې هم 146 دي جمع کوو چې راځي که نه راځي چېرته غلط شوي نه داسې نه چې 156 وي ښه دلته وګورم 146 پلس 146 دا به څه راشي دا به 2 راشي 192 به راشي او دا به څه راشي 292 به کو خرچه پې نه راځي زه درته وایم که نه ګوره 141 او 141 دا به څه راشي 282 راشي اوس دا جمع کوي څو راله دا 4 رالی دا 7 رالی او دا نو ماشاءالله میتس مې ښه دی ګورئ تاسو به دلته هلته ام سی کیوز چې تاسو کله کوئ که نه ګوره تاله به یا د الفا چین اماینو اسید رلی یا به تاله د بیټا اماینو اسید رلی او یا به تاله د دې رلی که آسان ام سی کیوز درله د جمع او د منفي جوړوي سمپل جمع ده پکې که نه اوس تاله دا نه دي یادول پکار چې په الفا کې څومره دی او په بیټا کې څومره دی او مطلب په ټوټل کې څومره دي که نه یو ویلیو ته یاده که څه شی دا 574 والا یاده که اوس وګوره په 574 ویلیو چې تا ته کله یاده شوه ریپیټرانو ته خو به پیدا وکړي تاسو ته خو دومره نه کوي په دې کې به تا ته څنګه پته چې په الفا چین کې 141 دي او په بیټا کې که ما تاسو ته اوس داسې لیکلي وې ما داسې هم لیکلی شو که نه ګوره چې ما داسې لیکلي وې چې دلته هم 146 دي دلته هم 146 دي دلته هم 141 دي دلته هم 141 دي بیا مې جمع کړي وې بیا مې دلته 574 پروف کولی شو بیا به مې داسې غاټه سا اخیستې وې بیا به مې داسې سټایل کلی وی که نه خو ما هغه شان ونه کړله ما تاسو ته اګزیکټ څنګه به تا ته پته لګي کله ستا دماغ په ټیسټ په دوران کې دا بالکل سکویزي دا فریزي تا ته به څنګه پته لګي چې ما اوس کریکټ ویلیو ولګولی نو ته به ټریکس یوز کوې ټریکس به نه دي دا ټریکس به بیا ستا څه هیلپ ورکوي تا ته به یو شی یاد وي خو ته به کنفیوز یې بیا 50-50 چې 41 تا ته بیا داسې ام سی کیوز راوستی چې بیټا چین ان هیموګلوبین کنسسټ اف د فالوینګ اماینو اسید یا هاو مینی اماینو اسید واټ ایور د هغې سټیټمنټ و چې کو چېرته ښه کالج والا او هغه ټول مرد انګریزانو څخه پته شوی نو هغه به سټرانګ انګلیش راغوستی و چې زما په شان ساده ګول او چېرته مطلب پښتو کې څه یاد کړي نو هغه به بیا داسې اسان سټیټمنټ رالی هغې پسې به نه ځئ تاله به اګزیکټ فګر ته به ته ګورئ چې 141 یې راغوستی که 146 یې راغوستی تاسو به څنګه یاد ساتئ بغیر د سوچ نه بغیر د راټیفیکیشن نه بغیر د دې ماسټرینګ نه چې تا دا ماسټر کړی چې زما څه به هلته زه اګزیکټ دا خبره کلیک کوم چې زما څه 141 دي او د دې پیدا دا ده چې دا به تا ته ټایم د نیکسټ ام سی کیوز دپاره بچت کړي هلته به بیا ته سوچ ډېر کولی شي نو دا ټریکس او دا شیان اګزیکټ ویلیوګانې چې ستا نه هلته یو سیکنډ خراب نه کړي خیر که مطلب دلته یې په ټیم ډېر خراب کړو دلته په ټیم ډېر خراب کړه هلته خپل ټیم بچت کړه نو څنګه به تاسو یاد ساتئ داسې ټریکس تاسو ما ته به دې کړه وښیو دا ما ته هم نه و یاده ما بس ور ولیکلو بیا مې جمع کړه او بیا ما ویل چې خدای دې صحیح کړي ما تاسو ته وویل چې میبي چې دا 156 وي خو هر شی خو چاته په یادو نه یاد که نه نو ته به بیا ټریکس یوز کړې دلته به تا ته څنګه پته لګي چې دلته زمونږ څه مطلب په دې الفا چین کې زمونږ څه 141 دي او دلته ګوره سمپل درته وایم دا د دوو چین نه جوړ دی 2 الفا 2 بیټا سمپل موږ به الفا ولیکو ALPHA دی که نه او په دې کې زمونږ څه پلس بیټا چین دی بیټا به ولیکو اوس وګورئ زه وایم چې په دې الفا کې زما څه 141 دي چې دا زما څه ټول عمر په ام سی کیوز په ټیم کې یاد پاتې شي او دا زما څه 146 دي د دې لپاره داسې ټریکس زه یوز کوم چې نو ما پې وختي سوچ کوم چې دا خو ډېره ګرانه ده چې دا راټیفیکیشن ته هر یو شی داسې اګزیکټ یادې سوچ مې وکړو الله تعالی مې دماغ اوپن کړه او د وخته ما دا یاد کړو مخکې نه مې نه و یاد صحیح ده په دې کې به ته دلته سوچ کې په الفابیټ کې A مخکې راځي که B مخکې راځي الفا ده او په 141 کې 141 مخکې راځي که 146 مخکې راځي نو الفا کې به څه اوله چې کوم انس راځي 141 او په بیټا کې به څه 146 باقي دوه دي نو بس ملټیپلایډ بای 2 کې او پلس یې کوي او بس بیا به 574 راشي نو دومره ګرانه خبره خو نه ده که نه نو په دې به ټایم نه خرابوئ دې کې به ټریکس دغه کوئ ښه اوس وګورئ د دې نه علاوه که زه تاسو ته دا ځای لګوران کړم او دا هیموګلوبین دې هیموګلوبین کې خو درته څه نه ګورئ اوس دلته وګورئ په دې هیموګلوبین کې دا زمونږ څه یو مالیکیول په څلورو مانومرز باندې کنسس دی ټیټرامل دی او کیپیبیلیټي یا کیپیسټي د دې د څلورو مالیکیول ده خو دا مایوګلوبین داسې نه دی دا ماګلوبین سمپل د یو دې نه جوړ دی مانومر نه جوړ دی سمپل داسې دی ښه دا فار ایګزامپل زموږ سره دې سنټر دی دا د 4 پایرول رینګ دی او دا د دې چین دی خو دا چین چې کومه دی ښه په دې کې ستاسو په بک کې دا زموږ سم دا چین دی او دا ګیر چاپېره دې نه رسي تاو دی دې کې زمونږ سره چې کله دا پروټین زمونږ سره فولډډ دی دا فولډډ سټرکچر دی دلته یو خبرې ته وګورئ بیا به دا ولیکئ دا فار ایګزامپل زما سره پروټین دی ښه دلته سلیمانه وګورم دا زما سره پروټین دی صحیح ده پروټین دی که نه
بیا دا څو ځل مې تاو کړو 1 2 هیلیکل سټرکچر 3 بیا مې راتاو کړو 4 بیا 5 6 9 او 8 ټایمز که دا زه تاو کړم نو دا به دې ته د 8 هیلیکل سټرکچر وام دې له نوم داسې ورکړلی چې A2H په دې کې دا هیلیکل سټرکچر دی A2H ABCDEFGHI نه بیرته ریوشه ABCDEFGH اته الفابیټس دي که نه نو په دې کې اته دي ستاسو په بک کې به دا شامل وي چې دا زمونږ سه 8 ټایمز فولډډ دی او دا تاو دی او په دې کې آی تھنک که زه غلط نیم 153 امینو ایسیډز نه دا جوړ دی دا چین نو دا په ایم سی کیوز کې به درله راولي داسې نه چې ځان نه ورته په ګرمۍ کې خوله بیولي او تاسې دا څلور دا یو هیلیکل سټرکچر دی دا بل دی دا بل دی دا بل دی دا یو بل سره میلاو دي او دا اته ځله تاو شوی را تاو شوی دی د دې د وجې نه دا زموږ سره یو مان عمر دی او دا الله تعالی صرف په مسلس کې پیدا کړي دي او په مسلس کې دا زموږ سره چې کله اکسیجن ورسي نو ټول نه ولې دا ریسیو کوي بیا ټرانسپورټ کوي او دا سټور کوي څه کوي سټور کوي نو چې دې سټرکچر تاسو ته د مایګلوبین په باره کې معلومي دا سایټوکروم که تاسو ته یادي نو دلته لږ وګورئ دا نه بیا ورانومه دې ته وګورئ دا د موږ داسې یو مایټوکانډریا جوړه کړې وه مایټوکانډریا هم جوړه کړې وه په دې ځای کې ما تاسو ته پروټین جوړ کړي وه پروټین مې جوړ کړي وو الکترون ټرانسپورټ چین مې جوړ کړی وو په دې الکترون ټرانسپورټ چین کې ما تاسو ته سایټوکروم جوړ کړي وو ښه تاسو ته یاد دي سایټوکروم A او B او C او دغه شي نومونه مې ورکړي اوس تاسو ته به پته وي ماته اوس پته نه سایټوکروم دا سایټوکروم چې کوم ما جوړ کړي دا سایټوکروم هم زمونږ سره په دې سټرکچر باندې وو ښه په څه باندې وو په دې سټرکچر باندې وو دا نور په دې کې هم زمونږ سره هیم دی او آیرن دی خو دا زمونږ سره ټرانسپورټ اف اکسیجن کوي دا زمونږ سره ټرانسپورټ اینډ سټوریج اف اکسیجن کوي د سټیټمنټ ته غوږ دی ښه او دا چې کومه دی زمونږ سره الکترون چې کومه دی دا ریسیو کوي او دا الکترون بیا زمونږ سره څه کوي لاس کوي الکترون گین کوي او لاس کوي کله چې یو شی الکترون گین کوي او بیا یې لاس کوي دې ته موږ اکسیډیشن ریډکشن وو نو موږ وو چې سایټوکروم کې زمونږ سره الله تعالی چې کوم آیرن پیدا کړی دی او یا دا کوم هیم پروټین جوړ کړی هغې زمونږ سره د اکسیډیشن ریډکشن دپاره او د دې په ریزلټ کې به زمونږ سره پروټان بار ته تلل بیا به دننه چې بیرته نوتل ATP به جوړېدل که دې انزایمز ته تاسو وګورئ دا هم زمونږ سره ګلوبولر پروټین نه جوړه ده په دې کې هم زموږ سره په سنټر کې آیرن دی خو د دې دغه چې کومه دی زموږ سره په بدل سیستم باندې جوړ دی ما تاسو ته د انزایم سټرکچر جوړ کړی وو تاسو ته به یاد وي ما داسې د انزایم سټرکچر جوړ کړی دا مې یو چین جوړ کړی وو دا مې بل چین جوړ کړی وو دا مې بل چین جوړ کړی وو ټرشري او بیا کوارټرنري مې پکې جوړ کړي وو که تاسو ته یاد وي دلته ما یو فنکشنل ګروپ اټیچ کړی وو دلته مې بل اټیچ کړی وو او دلته ما بل فنکشنل ګروپ او دلته او د دې دواړو په منځ کې به بیا ما یو سبسټانس څه کاو هغه به مې بایند کاو یاد دي درته دا کیټالیز انزایم دی زمونږ په باډي کې تقریبا په ډیر اماونټ باندې څه شی جوړیږي هایدروجن پر اکساید جوړیږي دا هایدروجن پر اکساید که زمونږ په باډي کې پاتې شي نو دا زمونږ سره ډیر زیات ټاکسیک دی نو دا انزایمز دا کار کوي چې دا زمونږ سره دا په هایدروجن او په اوبو او پلس په اکسیجن کې څه کوي دا نو هایدروجن پر اکساید زمونږ سره د کیټالیزډ انزایم په ذریعه باندې الله تعالی ماتوي د دې د وجې نه زمونږ په باډي کې مسله نه پروډیوس کیږي یاد وساتئ که تاسو ته څوک ووایي چې صرف د انهیلیشن او اکسهلیشن په ریزلټ کې نه زمونږ په باډي کې خپل اکسیجن نور مسلیږي نو هغه په دې سینس کې خبره کوي چې چا سره لانجه ونه کوي نو هایدروجن پر اکساید زمونږ سره په څه کې ماتوي کیټالیز انزایم په اکسیجن او واټر کې نو دا زمونږ سره چې څومره زمونږ سره هیموګلوبین دی مایګلوبین دی سایټوکروم دی او یا کیټالیز دی دا زمونږ سره هیمی پروټین دی هغه پروټین چې کوم زمونږ سره د ګلوبولر پروټین پلس د آیرن نه جوړ دی هغې ته موږ هیمو یا میټیلو پروټین وو او دا په کوم ځای کې الله تعالی زموږ په باډي کې جوړ کړي یو خو په هیموګلوبین کې آل اوور د ورلډ ټول خلک د دې نه اویر دی خبر دی او بل دا زموږ سره په مایګلوبین کې د ټول دنیا چې چا نه هم اولسم یولسم دولسم پاس کړی دی خو سایټوکروم او کیټالیز نو دا به بیا میډیکل ساینسز والا د دې نه خبر وي نو چې تاسو هم د دې نه خبر یاستئ نو په یو ځای کې هم چېرته په کار راشي او هیلپ به درکړي نو چې تاسو ته کلیر وي په دې کې نور هېڅ خبرې نشته دی ګورئ که زه تاسو ته ووایم چې د هیموګلوبین فنکشن زموږ څه دی د هیموګلوبین په فنکشن زموږ خبره کوو بیا به موږ په هیموګلوبین باندې به ټرانسپورټ کوو موږ د ډفرنټ پارټس نه ټیم څه دی ټیم خو به ډېر دغه شوی نه چې دا ټرانسپورټ اف اکسیجن 5 پوره شوي ګپ مه لګوه 10 منټه پاتې دي لاس منټه خو غټه خبره ده دا زموږ څه فار ایګزامپل هیموګلوبین دی
دا زموږ څه شی دی دا زموږ څه هیموګلوبین مالیکول دی د هیموګلوبین زموږ څه فنکشن څه دی هیموګلوبین زموږ څه د هغې سټرکچر موږ په ډیټیل جوړ کړو فرسټ اف آل که تاسو چاته مو ووایي چې هیموګلوبین نو هغه به تاسو ته څه وایي چې دا د اکسیجن ټرانسپورټ کوي څه کوي ټرانسپورټ کوي د اکسیجن څه کوي ټرانسپورټ کوي او بل به راته څه ووایي چې دا کاربن ډای اکساید هم ټرانسپورټ کوي د څه د کاربن ډای اکساید تھرډ فنکشن زموږ څه دی دا زموږ د باډي په ایسډ بیس کې په ایسډ بیس بیلنس ساتلو کې هیلپ ورکوي یا د دې بفر اکشن تاسو ویلی شئ وروسته به م په دې پوه کړم چې دا زموږ څنګه کوي د دې نه هټ کر زموږ یو خبره یاد ساتئ چې دا صرف اکسیجن او کاربن ډای اکساید نه دا نایټریک اکساید هم زموږ څه کوي نایټریک اکساید هم د باډي د ډفرنٹ پارټس نه یا ټو ډفرنٹ پارټس اف د باډي د دې لنګز نه وړي ښه نن به پکې دا خبره واورئ چا څه پلانجه ونه کوي خو ولې وړي موږ څه نایټریک اکساید چې کله ویسي او دا اکسیجن کوم ټیشو ته ډیلیور کوي نو نایټریک اکساید هم ورسره ډیلیور کړي دا چې ورسره کله ډیلیور کړي نو دا زموږ څه ارټیولو ډایلیټر دی نو آرټري یا ارټریول ډایلیټ شي نو بلډ سپلای ورته ډېره شي ور ډیلیور کړي خو چا څه به پلانجه نه کوي جسټ فار یور انفارمیشن د دې نه هټ کر زموږ څه سایز اف آر بی سیز کې د دې ډېر زیات مین رول دی سایز اف آر بی سیز مینټین ساتي ما تاسو ته وویل چې که چېرته زموږ څه موږ د یو آر بی سی سټرکچر چک کړو دا فار ایگزامپل زموږ څه یو آر بی سی ده دا آر بی سی چې کومه ده په دې کې زموږ څه 96% چې کومه دي دا هیموګلوبین دی او د دې دا بایکنکیو سټرکچر یا د دې چې کوم دا سپیریکل شیپ دی دا دې مینټین کړی که چېرته زموږ څه د هیموګلوبین دا فار ایگزامپل زموږ څه د هیموګلوبین ګلوبین چین دی 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 او 574 صحیح ده دلته وګورئ که چېرته په دې 6 نمبر باندې زما څه صرف د ګلوټامیک اسید په ځای باندې ویلین راشي نو د دې سټرکچر به درېږي د دې سټرکچر د وجې نه د دې آر بي سي د دې هیموګلوبین د دې یو اماینو اسید د ریپلیس کېدو د وجې نه د دې آر بي سي یا د دې آر بي سي سټرکچر به مو څه سیکل ټایپ سیکل سیل انیمیا کې نو یاد ساتئ چې آر بي سي د هیموګلوبین یو فنکشن دا دی چې دا زموږ څه نور هم ډېر زیات فنکشن شته دی خو ستاسو د دې وول نه دي نو دا هسې ستاسو دا سیکل سیل انیمیا دا او دا ټول ستاسو په بک کې په ډفرنٹ پارټس کې په ډفرنٹ طریقو باندې ډسکس دی چې تاسو ته په دې یو ډایګرام کې کلیر شي دا زموږ څه هیموګلوبین اوس موږ د ټرانسپورټ اف اکسیجن د لنګز نه سټارټو د هغې دپاره به دا ډایګرام زه ورانومه دا هم لیکلي دي که نه مې لیکلي څه خبره نشته دی څوک خو به کوېسچن خو به چا نه کلی چې به دې ورانولو کې ورته کلیر کړم او یا ما کوم کوېسچن کلی هغه خو به چا کلیر کړي نه ما خو چې کوم کوېسچن کلی وي ما ته خو بېرته یاد هم نه دي په هغه ټایم کې را یاد شوي ما څه ویلي اوس وخته درې مې زر وکړې خو یو هم راته بېرته نه دی یاد نو کله به یې ته صفا کړې چې زه به دا خپل لږ شین کړم بیا به یې ته صفا کړې د اکسیجن اف ټرانسپورټ دپاره دلته وګورئ سمپل به د یو لنګز ډایګرام موږ جوړ کړو د یو لنګ ډایګرام صحیح ده یو لنګ به دلته جوړ کړو غټ به جوړ کړو وړوکی به غټ به جوړ کړو ځای به څه خبره نشته مړه خرچه به پې لږه راشي د مارکر خو څو کسانې ګوري صحیح ده لایف اونلی دا ورته وویل دا وې لږه شیر کوئ که نه وې دا خو ظالمانو چې تاسو شیر کړئ چا ته به ورسي او د دې نه خو ما ته څه فایده نه کېږي چې زه به پې دغه ته ورسمه که نه وې که دا ویډیو هم نشي شیر کولی د پرې وی ما ورته په یوټیوب په زوم اخیستل خو تاسو ویل چې امبین یې راسه نشته نو دی خو چې امبي نه دغه کېږي 74 کسانې چې شیر کړي هر یو کس به 5000 فرینډ دي نو زما خو به ډېر خدای هم ښه کړه چې ښه شی خدای وایي چې بیا به چېرته داسې نه چې پاکستان کې وزیر اعظم نه میلاویږي که نه داسې نه چې دا چېرته بیا پاکستان وزیر اعظم نه کړي لکه زه وزیر اعظمي په 1 کروڑ روپۍ هم نه کوم دې کار نه علاوه دا زموږ څه فار ایگزامپل دا برونکای دي ښه دا برونکای دي او په دې برونکای کې به یو سمپل به زه یو الویولای جوړه کړم ښه او دا به لنګ دا لنګ به لږ غټ جوړ کړم په دې کې لږ بزنس ډېر دی په کوم ځای کې زموږ بزنس ډېر وي دا لنګز دی خو داسې نه چې څوک ووایي چې دا لنګز خو دی ډېر یاره دا خلک والله بیا سړی نه پرېږدي بېرته بیا لږه ورانه کوله اول به لنګز جوړه کړم بیا به کې دا الویولای صحیح ده د دې پاکستاني قوم نه خو به ځان پر لیول ساتي لیوه زامن دي که نه دا هم دغه څه په ویډیو کې نه راځي زما را په ویډیو کې راځي دغلته هم چې څه شی جوړ کړم صحیح دی دا ډایګرام خو صحیح دی صحیح ښکاري که نه ایکسپلینیټري پرپس لپاره جوړوم موږ څه خرچه نه راځي
دا زمونږ الویولای ده ښه دا ټولې الویولای دغه شانته زمونږ په دې طریقه باندې د ایکسپلینیټري پرپس لپاره یې موږ جوړوو دلته به زه سمپل رایټ سایډ اف د هارټ جوړ کړم ښه څه به جوړ کړم رایټ سایډ اف د هارټ به جوړ کړم او صرف یو لنګس ته به دا بوځم دویمه نه جوړو ښه په کیپیلري کې هم نه ډیوایډ کوو بس جست زمونږ دا لنګس به ورته لږ نور غټ کړم چې زه پې خپل پیدا وکړم دا دا مې پرې پاسه داسې واړول چې په بوټ کې پکې دننه نه جوړېږي صحیح ده دا دې ته رنګونه ورغلي دي او بیرته ترې راوتي دي صحیح ده په کوم ځای ورغلي او په کوم ځای ترې راوتي په هغې باندې به بیا خبره وکړو او څومره ترې راوتي او په څومره کې را دغه شوي تاسو ته صرف د ټرانسپورټ اف اکسیجن ایکسپلین کوم او ډېر کویک ایکسپلین کوو وارې اورېده چې کسان ډېر دا سمپل زمونږ یو فنکشنل ډایګرام دی ښه دا یو کیپیلري اینډ دی دا وینس اینډ به په دې باندې جوړ کړو ډایګرام صحیح راځي که نه صحیح ده ډایګرام صحیح راځي نور به کېږي مړه چاته لږه فایده وشي دلته وګورئ دا زمونږ ټیشو سیلز دي ښه دا ډاون ورتلی دی دې څه زمونږ کار نشته په دې ځای کې زمونږ بوی کسپیډ وال دی دلته ټرای کسپیډ وال دی دا به بدل باندې دې کې زمونږ سره ټرای کسپیډ وال دی دلته ایورټیک وال دی دلته پلمونري وال دی د هغې ضرورت نشته ګورئ زمونږ کله چې دلته زمونږ اکسیجن راشي اکسیجن سمپل دا O2 اوس وګورئ دلته زمونږ سره فرش ایر نه چې کله اکسیجن راشي دا اکسیجن نو دا زمونږ په هوا کې ډېر زیات سیوای صحیح په هوا کې دا زمونږ سره ډېر زیات سیوای په کوم ځای کې چې زمونږ په فلویډ کې په واټر کې یا په هوا کې د کنسنټریشن اف مالیکول سیوای په نور الفاظو کې موږ ویلی شو چې د هغې پارشل پریشر سیوای نو هغه د هایر کنسنټریشن نه لوور کنسنټریشن ته څه کوي مومنټ کوي که چېرته په دې کې یو سیمي پرمیبل ممبرین موجود وي نو بیا په سمپل ډیفیوژن باندې چې که امپرمیبل بیا خو د سره تلی نشي نو زمونږ ټرمینالوجیز دلته زیات یوز کوو نو چې تاسو ته ټرمینالوجیز کلیري موږ به دلته پارشل پریشر یوز کوو چې تاسو پارشل پریشر پیژنئ چې واټ از پارشل پریشر دلته به موږ کنسنټریشن یوز کوو نو چې تاسو کنسنټریشن پیژنئ هیموګلوبین کنسنټریشن یا اکسیجن کنسنټریشن دلته به موږ کنټنټ اف هیموګلوبین یوز کوو نو چې تاسو هغه پیژنئ یاد وساتئ زمونږ چې دا څومره پارشل پریشر څه ته وایي دا ما تاسو ته آی تھنک چې ویلي دي پارشل پریشر اف اکسیجن به موږ وو پارشل پریشر اف اکسیجن ان د لنګس پارشل پریشر اف oxygen in lungs atmospheric pressure څه ته وایي atmospheric pressure پرونه موږ ویلي په کار چې تاسو تپوس به یې کلی وی چې نه پېژنئ ما ویل atmospheric pressure بار چې کومه دی 760 mm of Hg دی او په بلنګس کې زمونږ 760 دی په نارمل کوایټ کې چې کله موږ انسپایریشن کوو والیوم انکریز شي ډایرکټلی انورسلی ورسره پروپورشنل دی نو د هغې څه زمونږ پریشر چې کومه دی ډیکریز شي 758 هم کو او بیا موږ انهیلیشن وکړو او بیا په ایکسهیلیشن کې موږ
چې کوم دی ډایپرام اوریجنل پوزیشن ته راوس انټرکاسټل مسلز چې کوم دی ریلیکس کړه موږ خپل اوریجنل پوزیشن ته چې سټیج رالی 763 ته موږ پریشر کو بیا موږ بار ته هوا راویستله په دې میکانیزم اف بریتینګ کې موږ دا ډسکس کړی اټماسفیریک پریشر څه ته وایي فیاضه ما ته ورمانه جلدي کوئ ټیم نه هغه پریشر چې کوم د دې اټماسفیر د ډیفرنٹ ګیسز یا د دې هوا زموږ د دې سر نه او بره دا څومره چې زموږ څه دا سپیسز دي نو دې ته موږ اټماسفیر وو که نه اټماسفیر موږ څه ته وو لیتوسفیر هایډروسفیر میزوسفیر سټیټوسفیر دغه لا نور لاندې پسې ځمکې ته لاړ نه شي ګوره دې کې هم سپیر شته صحیح ده اټماسفیر او که نه هایډروسفیر او نو همه داسې نه چې زه خو یې داسې وایم چې زما نه څوک ګیله نه کوي که نه که ستا دا یې واورېدو والله چې څوک دې مې معاف نه کړي نو څه دغه والا نه یم خو زما مطلب د خبرې دا دی چې اټماسفیریک پریشر زموږ څه په هر یو سبسټنس باندې شته دی اټماسفیر په پریشر د هغې ته اټماسفیریک پریشر وایي په دې اټماسفیر دا زموږ سره ډفرنټ ګیسز میکسچر ده د ایئر په دې کې چې زموږ سره د انډیویژول ګیس کم پریشر هغې ته موږ پارشل پریشر وو څه ورته وو پارشل پریشر نو زموږ سره پارشل پریشر اپ د اکسیجن خبره موږ وکړو نو دا موږ چې په لنګس کې زموږ سره 104 mm اپ ایچ جی دی خو د اسانتیا لپاره دا موږ 100 ډلو ښه نو ستاسو په بوک کې به هم 100 mm اپ ایچ جی ایگزیکټ 104 دی ښه نو زموږ سره پارشل پریشر اپ اکسیجن په لنګس کې څه دی دا 100 موږ اخلو سمپل خبره بدلته وکړو دلته موږ سره دا 100 m اپ ایچ جی دی پارشل پریشر اپ اکسیجن بیا موږ که دا پارشل پریشر کله دلته راځي او دا موږ په دې ارټیریل اینټ کې وګورو نو دا بیا موږ سره لږ کم شي او دا 95 mm اف ایچ جی ته شي 95 mm اف ایچ جی ته راکوشي که دا موږ چېرته دلته وګورو نو دلته زموږ سره پارشل پریشر چې کومه دی د اکسیجن په دې وینس اینډ باندې دا موږ وګورو نو دا زموږ سره 40 mm اف ایچ جی ته راکوشي 40 دی که نه mm اف ایچ جی داسې نه چې زه پکې غلط شم اکثر پکې خلک غلطیږي نو چې زه هم پکې غلط نه شم دلته وګورئ زمونږ ټارګټ څه دی زمونږ ټارګټ دا دی چې دا اکسیجن زمونږ څه کله دلته راشي نو دا زمونږ څه په دې دغه کې به آر بي سي چې زه به شنه جوړه کړم ابجکشن خو هم نه هیموګلوبین به پکې پرټ جوړ کړم فار ایگزامپل دا زمونږ څه یو آر بي سي ده په دې آر بي سي کې به زه هیموګلوبین 4 مالیکول کیری کوي نو د ایکسپلینیټري پرپس لپاره به زه سمپل ډایګرام داسې د هیموګلوبین جوړ کړم او په دې کې به زه 4 پاکټس جوړ کړم څو به جوړ کړم 4 پاکټس به جوړ کړم ګوره یاد وساتئ کله چې زمونږ سره دلته دا پارشل پریشر سیوای نو دا زمونږ سره په سمپل ډیفیوژن دا د دې سره راشي او د دې بلډ ته په سمپل ډیفیوژن دا اکسیجن راشي دا چې کله بلډ ته راشي نو په دې پلازما کې د کنسنټریشن سیوا شي دا زمونږ سره د آر بي سي ته انټر شي دا چې کله آر بي سي ته انټر شي نو په دې پلازما کې دا زمونږ سره ډیزالډ دي دا بیا راځي او دا بیا دلته زمونږ سره څه کیږي دا زمونږ سره دلته بایند کیږي نو د اکسیجن مالیکول زمونږ سره په هیموګلوبین سره بایند شي او دا په دې فارم کې ځي تقریبا 97% چې زمونږ سره دی دا په کمباین فارم کې ځي او 3% چې کومه دی دا په دې پلازما کې زمونږ سره ډیزالډ دي او په ډیزالډ فارم کې ځي یعنی 3% زمونږ سره په ډیزالډ فارم کې ځي او 97% چې کومه دی دا په کمباین فارم کې ځي او دلته وګورئ زمونږ سره کله چې دا اکسیجن د دې هیموګلوبین سره بایند شو دې ته د اکسیجن بایندینګ کیپیسټي وایي موږ وو چې د اکسیجن بایندینګ کیپیسټي د هیموګلوبین د اکسیجن د وړلو دا کومه ایبیلیټي چې ده چې دا څومره وړلی شي په څومره مقدار کې وړلی شي دې مقدار ته دې ایبیلیټي ته موږ کیپیسټي وو ښه یو اکسیجن بایندینګ افینیټي د یو شي دپاره لف د یو شي دپاره اټریکشن هغې ته وایي یو کیپیسټي نو وګورئ که چېرته زما سره دلته تاسو وګورئ زه ستاسو د ایکسپلینیټري پرپس لپاره فار ایگزامپل دا زما سره یو بیکر دی ښکاري دا بیکر که نه ښکاري په دوه چک کړم دلته که فار ایگزامپل زما سره په دې کې هیموګلوبین دی دا هیموګلوبین دی زما سره ښه جسټ ایکسپلینیټري پرپس لپاره او دلته وګورئ دا زما سره اکسیجن دی دا څه دی اکسیجن دی که په دې باندې زه پسټن ولګوم پسټن او دا پسټن زه داسې کار وکړم چې په دې باندې زه پسټن ولګوم او په دې زه پریشر وکړم نو دا اکسیجن به په دې پسې بایند شي څه به شي بایند شي که چېرته زما سره 1 ګرام اپ هیموګلوبین نو په دې پسې به 1.34 څه شي ایم ایل اپ اکسیجن څه شي دا به پسې
بایند شي. خو کو چېرته دا زه 100 ml واخلم، دا څه 100 ml په 100 ml بلډ کې زمونږ سره 15 ګرام هیموګلوبین دی. لیټل بیټ ویریشن ستا په سړو کې مطلب 16 ته راشي 17 پورې، په ښځو کې 13 14 دغې ته رارسي. خو موږ د ایوریج خبره کوو. ځینې بکس به 12 لیکلي، 13 به یې لیکلي، 14 15 دا شته. خو ستاسو په بک کې به 15 لیکلي آی تینک که نه. نو 15 ګرام دی. اوس که زه چېرته دا په 100 ml کې ګورم نو په 15 ګرام پسې به څومره اټیچ شي؟ 1.5 له به په 15 کې موږ څه وکړو؟ ضرب ورکړو. نو د دې نه به زموږ څه څومره راشي؟ د دې نه به تقریبا زموږ سره 20.1 ml به راشي. نو موږ وو چې د اکسیجن بایندینګ کیپیسټي یا کیرینګ کیپیسټي زمونږ د 100 ml بلډ چې کومه ده هغه څومره ده؟ 20.1 ml ده. خو سمپل زمونږ سره ما تاسو ته وویل چې 97% په دې فارم کې زمونږ سره ټرانسپورټ کیږي. زمونږ سره په ډیزالټ فارم کې که چېرته په دې کې زه دا ډیزالټ کوم د کمباین علاوه نو په 1 ml کې به په 1 ml په 1 ګرام کې به زمونږ سره په ډیزالټ فارم کې به په 1 ml کې زمونږ سره تقریبا 0.003 ml اف اکسیجن چې کومه دی دا به پکې ډیزالټ شي. په څومره کې؟ په 1 ml کې. نو په 100 ml کې به زمونږ سره څومره ډیزالټ شي؟ په 100 ml کې به زمونږ سره 0.3 ml ډیزالټ شي. نو موږ وو چې که چېرته موږ د ټوټل اکسیجن خبره وکړو چې څومره ټرانسپورټ کیږي په کمباین ایز ویل ایز ډیزالټ فارم کې، نو بیا په ټوټل کې اوس موږ دا هم اخلو. نو 20 پلس 0.3 نو دا زموږ سره 20.4 ml اکسیجن زموږ د هیموګلوبین دا کیپیسټي ده چې دا زموږ سره په 100 ml کې چې کوم هیلدي نارمل پنسري، زه د انیمیک کس یا د سیکل سیل انیمیا پیشنټ خبره نه کوم یا د بیمار چې کوم زموږ سره هیلدي پرسن یو په هغې کې 15 ګرام موجود وي نو هغه به دومره زموږ سره ټرانسپورټ کوي. زموږ ټارګیټ به په لیکچر کې نن څه وي؟ زموږ ټارګیټ به په لیکچر کې دا وي چې ګوره دلته که زه تاسو ته دا خبره وکړم چې که په دې ځای کې زه دا پریشر 100 دا پارشل پریشر اف اکسیجن زما سره 100 m اف ایچ جی کمزو او په دې کې د هیموګلوبین مقدار 15 ګرام کمزو او په دې باندې زه فل پریشر اپلای کم نو زما سره چې کم دا هیموګلوبین دی دا هیموګلوبین او په دې کې دا کم پاکټس دي نو د دې څلور وانه پاکټس به زما سره فل شي. کله چې د هیموګلوبینو څلور وانه آیرن د یو مالیکول سره کمباین شي موږ چې دا 100% زمونږ سره څه شی دی؟ دا هیموګلوبین سیچوریټډ دی. دا څه دي؟ 100%. بیا وګورئ که چېرته زمونږ سره په بلډ کې هیموګلوبین د لنګز نه پاس کیږي نو هلته پارشل پریشر 100 دی، هلته د 15 ګرام هیموګلوبین به 100% زمونږ سره سیچوریټډ وي. څه به 100%. خو که چېرته زه دې ته پریشر کم کم دا پریشر پې ما تقریبا 60 کو دلته وګورئ امپورټنټ خبره ده دا به له پی ام سی کیوز کې راولي او دا هیڅ چاته پته نه ښه ټیچران هم دې واوري خپل سټوډنټ ته خبرې کوي. کله چې زمونږ سره دا پریشر زه کم کم نو د دې نه به دا مالیکیول دانګي. دا چې کله زه 40 ته راورسوم m اف ایچ جی نو دا مالیکیول به د دې نه څه شي؟ دا به ریلیز شي. دا چې کله ریلیز شي نو کله زمونږ سره چې دا یو پاکټ فیلر دی موږ چې دا 25% سیچوریټډ دی، چې دا فیلي 25% دا سیچوریټډ دی، چې دا فیلي 25 دا دی، چې دا فیلي 25 دا دی. یعنې زمونږ څخه 100% سیچوریټډ دی نو دا یو مالیکیول د څه لپاره ریسپانسبل دی؟ د 25% دپاره. 25 دا که دا دوی فولي زمونږ سره نو 5 دا زمونږ سره څه دی؟ 50% سیچوریټډ دی او 50% که دا 3 فیلي نو بیا ورسره 25 دا دی 75% زمونږ سره سیچوریټډ دی. نو وینس بلډ کې زمونږ سره پریشر چې کومه دی هغه 40 mm اف ایچ جی دی، د هغې د وجې نه سیچوریشن اف هیموګلوبین چې کوم دی 75% دی. دا به اوس موږ دلته ګورو نو د رټفیکیشن ضرورت نشته دی. پارشل پریشر کمیږي زمونږ سره سیچوریشنز کمیږي، اکسیجن بایندینګ کیپیسټي زمونږ سره کمیږي. دلته چې کله زمونږ سره پارشل پریشر 100 او زمونږ سره هیموګلوبین مقدار 15 ګرامو نو دا زمونږ سره 100% سیچوریټډ نو دی د ځان سره 20.4 څه شی راغیستی اکسیجن راغیستی په ټیشو کې دا بیا 5 ml ډیلیور کی. خو کله چې په وینس بلډ کې ته وګورې نو هلته به ستا سره دا 15 ml. دا به اوس موږ ګورو دلته وګورئ موږ به 3 پیرامیټرز یا 4 دا به په ډفرنټ لوکیشنز ګورو. اکسیجن سیچوریشن
چې څومره د هیموګلوبین سچوریټډ دی د اکسیجن کانټنټ چې څومره دي اکسیجن په کمباین فارم کې او اکسیجن زمونږ سره په ډیزالټ فارم کې دا به ګورو او پارشل پریشر اف اکسیجن به موږ ګورو په کوم ځای به ګورو نمبر فرست په دې لنګس کې به ګورو نمبر سیکنډ په ارټیریل چې ما پرېډ جوړ کړی دا ارټیریل اینډ دی دلته به ګورو او نمبر تھرډ دا به موږ په وینس بلډ کې ګورو او موږ به ګورو چې کوم چینجز راځي یاد ساتئ دلته پارشل پریشر څومره دی دلته زمونږ سره 100 پارشل پریشر دی نو چې 100 پارشل پریشر دی ام اف ایچ جی پارشل پریشر اف اکسیجن نو دلته به زمونږ سره دا اکسیجن څومره پرسنټ سچوریټډ دي دا به 100% سچوریټډ دي نو زمونږ سره که زه تاسو ته دلته د دې په دې لنګس کیپیلري کې د دې اکسیجن پارشل پریشر ولیکم چې پارشل پریشر اف اکسیجن دا څومره دی 100 ام اف ایچ جی دی کنه ام اف ایچ جی او اکسیجن یا هیموګلوبین سچوریشن اکسیجن سچوریشن دا څومره دی 100% دی کنه په پرسنټیج کې دا 100 دې ته موږ پرسنټ سچوریشن وو او که زه درته دلته ولیکم چې دی به زمونږ سره که دا زه سمپل د 100 ام ایل خبره وکم که د دې ځای نه فار ایګزامپل دا ما 100 ام ایل بلډ راغیستی 100 ام ایل بلډ 100 ام ایل بلډ نو په دې 100 ام ایل بلډ کې به کنټنټ اف اکسیجن زما سره څومره دا به زموږ سره 20.4 صحیح ام ایل په دې کې به 20.1 ام ایل دا به په کمباین اکسي هیموګلوبین فارم کې او دا 0.3 چې کومه دي دا به زموږ سره په ډیزالټ اکسیجن فارم کې اوس وګورئ کله چې موږ دلته دا پارشل پریشر دی دا زموږ سره سچوریشن دی او دا زمونږ سره کنټنټ اف اکسیجن دی اکسیجن څه دی اوټو کنټنټ دا دی زمونږ سره دا چې کله دلته زمونږ سره دا بلډ دلته راشي څومره بلډ 100 ام ایل بلډ دا زمونږ سره 100 ام ایل بلډ دی ټوټل دا زمونږ سره څه کې دی دا په 100 ام ایل بلډ کې دی دا 100 ام ایل بلډ چې زمونږ سره کله دلته راشي د هارت ته دلته وګورئ دلته امپورټنټ کوېسچن دی او د دې کنټنټ زه په دې هارت کې یا په دې ځای کې چیک کوم په دې ځای کې نو په دې ځای کې دا چې پارشل پریشر چې کومه دی دا زموږ څخه کم شوی پارشل پریشر اف اکسیجن پی ای پارشل پریشر اف اکسیجن دا زموږ څخه څه 95 ام اف ایچ جی شوی دا کلر ویزیبل دی ښکاري نه ښکاري او تو تر چې په قلاره ناست پارشل پریشر اف اکسیجن چې کومه دی 95 ام اف ایچ جی دی کله دلته زموږ سره د سچوریشن خبره راشي نو دلته به 100% دا سچوریټډ نه دا هیموګلوبین موږ وو چې دا زموږ سره د سچوریشن کم شي اکسیجن سچوریشن یا سچوریشن اف اکسیجن دا زموږ سره څومره 97% سچوریټډ دي 97% سچوریټډ دي او بیا زموږ سره دلته که موږ کنټنټ وګورو اکسیجن کنټنټ که موږ وګورو نو دا زموږ سره 20 ام ایل ښه د 20.4 ام ایل نه دا 20 ام ایل پاتې شي ستاسو په بک کې به دا 19.4 ام ایل لیکلی ښه تاسو به خپل یادوئ خو دا خو زما په ویلیوګانو کې 20 ام ایل به پاتې کېږي 19.4 به ستاسو دلته کوېسچن دا دی په دې 90 کې به زموږ سره څه په ډیزالټ فارم کې تقریبا 0.3 په ډیزالټ فارم کې دی او دا باقي چې کومه دی دا په څه کې دی دا په کمباین فارم کې دی فیاض کوېسچن دا دی حیات ستا نم دی شاکره ستا نم دی دلته زموږ سره په دې ځای کې د پارشل پریشر اف اکسیجن ولې کم شو د سچوریشن اف اکسیجن ولې کم شو د کنټنټ اف اکسیجن ولې کم شو دا خو زموږ سره د لنګز نه راروان دي هارټ ته رالی او زموږ سره دا ولې کم شو چېرته ترې لاړو پته نه لګي چېرته ترې لاړه کیمره کې وګوره شاباش قابل الکان ریپیټران به پکې ریپیټران خو ډېر کانې ني وی چېرته لاړو وی ولې دا کم شو د دې ریزن ماته ووایي نن ووایي سبا ووایي که نه یا لږ شته انشاءالله زه به درته ووایم ټینشن به نه هلئ صحیح ده دا چې کله زموږ سره دلته راورسېده نو دا سچوریشن دومره و دا چې کله دې ځای نه پاس شو دا سچوریشن دومره شو خو څه چل وشو تندر پې لاره وارته و چې په دې ځای کې اکسیجن ورننوه دا کاربن ډای اکساید ورننوتو که نه په دې ځای کې دا خو ګوره دې هارټ ته دوه د دې طرفه او دوه د بل طرفه دې ته زموږ سره دا د دې لنګز نه اکسیجنیټډ بلډ راځي که نه کوېسچن دا دی په بک کې دا لیکلي چې دلته زموږ سره سچوریشن کنټنټ اینډ او پارشل پریشر دا دی او بیا دا دی خو یو هلک د خپل ټیچر نه دا تپوس نه کوي چې ولې څه چل وشو دا ما ټول په ریډ جوړ کړي دي اټ مینس چې دیز بلډ چې دا کوم ما په ریډ باندې جوړ کړي آر کنټین اکسیجن
نو ولې بیا زموږ څه کم شو دلته وګورئ دلته خو بیا موږ اوس ډریل ورکو لازمي خبره ده ته به یې موینې زه به یې موینم خو د دې کوېسچن ماله راکئ دلته به د کوېسچن مارک پوټ کړم چې ولې دا کم شو ماله راکئ که نه نو چې بیرته زه ووامه صحیح ده او ویډیو څه شیر کوئ که نه ټول دا په 100 ml کې موږ خبره کوو نو بس یو ځل مې په لیبل ولګوه چې دا د 100 ml خبره کوو او په 100 ml کې را روان دی او دا 100 ml د دې کې موږ 100 ml کې اکسیجن ور مکس کو صحیح ده په اکسیجن کې موږ هیموګلوبین وکاته چې 15 ګرام دي په هغې کې چې په کمباین فارم کې دی نو هغه د موږ سره 20.1 ګرام خو چې په ډیزالټ فارم کې ورسو نو هغه د موږ سره 0.3 ګرام او دغه بلډ اوس موږ روان کو دا اوس روان دی دا به وځي ټیشو ته خو لا ټیشو ته نه دی رسېدلی دا به موږ ډفرنټ ټیشو ته په دې لاره کې دا کم شو نو زه هم چې ولې کم شو غله پرې راله وتمانچې ورله په دې سر کې وده چې شاباش لږ د موږ څه موږ له راکړه که څه چل وشو ځان خو به پویه کوو که نه نو چې ځان پویه کوئ نو اوس دلته ګورئ کله چې دا دلته راورسي زموږ څه چې کله دلته دا زموږ سره ورسي نو په دې ځای کې چې کله دا د ټیشو لیول ته د کیپیلري ته انټر کېږي نو په دې ځای کې دا پرسنټیج د سیم دی دا زموږ څه 95% نه RBC نه استعمالوي RBC نه استعمالوي دا خو RBC استعمالولی والله که چالې ته یو مالیکیول هم ورکړی وی دا مې کلی و دا مې ورته بیرته کلیر کلی مو که نه نو چې که د اکسیجن استعمالولی نو دا بیا وړی وی ټولو نه مخلص سیل زموږ په باډي کې هغه دي چې اکسیجن ورسره یو ځان له نه استعمالوي موږ له رکوي RBC دي ښه د سره نه ډیفیوز کېږي چا غلط پویه کلی ما ته وی ویټ وکړه غلط انسر والا بلاک کوه چې چاته نه معلومته وه نو سره وی بیا ریکویسټ کوئ سوال کوئ راته ووایه چې یې سر رور مې شي داسې پکې ویلې کوي وا دې ورېدم دلته وګوره 95 mm of Hg زموږ څه شی دی دا زموږ څه پارشل پریشر اف اکسیجن په دې ارټیریل باندې دی دا بیا نه کمیږي دلته ورته ووایه دا خو چې خپو ته ملته ورسي بیا نه کمیږي او په دې لږه ایریا کې کم شو ډیفیوژن وی که کېدلی نو خپو ته وی که رسېدلی ټول به تې وی غرق شوی وی تباه شوی به وی ډېر وی چې ځانه وی ګوره خپلو تخرګونه به راته خبرې نه کوئ صحیح ده زه چې څه نه یم خبر وی زه نه کوم یاد وایم چې نه یم خبره وی ته پکې ډایلاګ یې کې خو زه انشاءالله وی کلیر به velocity increase or decrease there is no relationship between velocity and content and partial pressure and دلته saturation هم اوس کم شوی وی ولې دغه شی څه تعلق نشته ښه ایګزیکټ جواب غواړم دلیل غواړم دلته وګورئ دا پارشل پریشر Hg دی دلته زموږ څه کنټنټ څومره دی اکسیجن دا 19.4 ستاسو د بوک مطابق دی خو 20 موږ اخلو نو اکسیجن کنټنټ 20 ml دی دا موږ دلته ګورو په دې ځای باندې او سیچوریشن څه دی دا 97% سیچوریټډ دی اوس دلته وګورئ په دې کې چې کومه RBC زه جوړوم دا ما په دې سټرکچر جوړه کړې وه دا زموږ څه RBC ده صحیح ده په دې RBC کې زموږ څه دا ما هیموګلوبین په دې سټرکچر جوړ کړی یادم دی په دې هیموګلوبین کې دا پکې لږ ورته زوم کا په دې کې ما 4 پاکټې جوړې کړې وې 4 سیټونه مې پکې جوړ کړي دي صحیح ده په دې کې یو په دې کې ما ځان له اکسیجن جوړ کړی په دې کې مې ځان له اکسیجن جوړ کړی په دې کې مې ځان له اکسیجن جوړ کړی په دې کې مې ځان له جوړ کړی صحیح ده اوس وګورئ کله چې دلته زموږ څه دا بلډ رالی نو د دې پارشل پریشر د دې سیچوریشن او د دې اوریجنل کنټنټ کوم چې زموږ څه په دې کې 0.3 ml دا زموږ څه په څه کې په ډیزالټ فارم کې وکنو او دا 19 پوینټ سمثینګ چې کوم دا زموږ څه په کمباین فارم کې کله چې دلته راشي که په دې ځای کې تاسو د دې پارشل پریشر ګورئ په ټیشو لیول باندې پارشل پریشر ما تاسو ته ویلی څومره دی دا د 15 نه واله د 40 mm of Hg پورې دی ښه په ټیشو لیول باندې د اکسیجن پارشل پریشر څومره دی پارشل پریشر 15 نه واله پارشل پریشر اف اوس وګورئ کله چې دلته دا رالی نو د دې 95 mm of Hg او د دې سیچوریشن 97% سیچوریټډ دي او کنټنټ چې کومه دي دا 20 دي په 20 کې چې کومه دی 0.3 چې کومه دی دا په ډیزالټ فارم کې دی په دې ډیزالټ فارم پسې درته یوه اهم خبره کوم خو د هغې نه مخکې چې دا زه لږ دلته ډیلیور کړم او بیرته یې لږ دلته وښیم ټریک ته دا کسان جوړ کړم اوس وګورئ یاد ساتئ کله چې دا بلډ دلته راورسي که نه نو د دې RBC نه ډایرکټ دا نه رادانګي ښه د دې هیموګلوبین نه دا کم چې زموږ څه دلته په دې لیټل بیټ اماونټ کې دا په ډیزالټ فارم کې اکسیجن دی نو دا په سمپل ډیفیوژن باندې ایکسټرا سیلولر فلویډ ته راشي کم راشي ډیزالټ والا راشي یاد ساتئ یو کوېشن ټیبل د دې ونه ولې نه کومه صحیح ده چې ویې ته کم ګورئ زموږ د پارشل پریشر اف اکسیجن خبره کوو پارشل پریشر اف اکسیجن موږ وویل چې دا زموږ د دې اکسیجن هغه پریشر دی کم چې زموږ په دې بلډ کې موجود دی او پارشل پریشر موږ وپېژنو پارشل پریشر اف اکسیجن موږ وویل چې دلته زموږ 100 دی
دلته څه دی 100 دی او بیا په دې کې زمونږ څه دی 97 ایم اف دی بیا موږ وایو چې هلته 15 دی او بیا 40 ایم ایم اف ایچ جی دی. کوېسچن زما دا دی چې زمونږ اکسیجن په دوه فارم کې دی، یو زمونږ د هیموګلوبین په کمباین فارم کې دی او یو چې کومه دی زمونږ په ډیزالوډ فارم کې دی. زمونږ د دې اکسیجن د دې پارشل پریشر دپاره زمونږ دا د اکسیجن چې کوم په کمباین فارم کې دی دا ریسپانسیبل دی که دا ریسپانسیبل دی؟ آنسر ویل بی فرام دی لایو ویورز. ها دلته وګورئ اولمپیټک پکې نه دی انوالو. ګډ ښه ټرای د اولمپیټک ته پکې ورسېدی، الله دې پسې بیا نور لږ ورخوږ کوې، کیدای شي چې څه یې کوي. دا قیر یاګانې ولې راولې وې دا ځینې خو پکې دننه څه ویلاستیانو کې ګرځي. که میډیکل سټوډنټ یې خپل کرکشن دې وکوي ګوره په ویلاستۍ باندې په ایم ډي سي کې یو ایم سی کیوز مې راځي. ښه دا ډېر امپورټنټ دی. دلته وګورئ کله چې دا زمونږ دا ډیزالوډ اکسیجن بار ته لاړ شي او دا دلته راشي نو د دې ډیزالوډ اکسیجن د دې د وجې نه زمونږ دلته پارشل پریشر چې کومه دی دا کمیږي ایون دا زمونږ څه ته راورسي 40 ایم ایم اف ایچ جی ته راورسي. خو دا چې کله 60 ته راورسي دا 60 تاسو یاد کړئ دا به ستاسو بک کې نه 40 به 60 ته چې کله دا راورسي نو زمونږ دلته هایر کنسنټریشن دی او دلته کنسنټریشن د دې کم دی خو دلته کنسنټریشن اف کاربن ډای اکساید سیوا دی. نو دا اکسیجن را رواني چې کله 60 نه راکم شي 40 ته راورسي نو دا زمونږ د دې نه ریلیز شي د آر بي سي ته، د آر بي سي نه د فلویډ ته او د دې فلویډ نه بیا بار ته راشي. نو زمونږ کله چې دا 100% دا څلور سیټونه ډکي نو موږ وایو چې دا 100% سیچوریټډ دی، خو دلته موږ دا 100% وانغېستو ځکه چې په دې ځای کې څه غلم ډاکه وواله یو 3% یې دغه کلی دی هغه کوېسچن ما په هغو باندې پرېښی چې ولې کلی، خو مطلب دا دی چې 100% سیچوریټډ و. خو چې کله ته دا یو موږ ریلیز کړ په پارشل پریشر اپ اکسیجن چې زموږ څه 40 شو یا 60 دی پر ایگزیکټ ویلیو ده چې هغه شي نو بیا دا ریلیز کوي. چې کله دا شو نو دلته زمونږ د دې کنسنټریشن د 97 نه زمونږ څه شو دا زمونږ 75 شو. ولې 75 شو؟ کنسنټریشن موږ د دې هیموګلوبین د دې کمباین فارم اف اکسیجن په وجه باندې اخیستی دی. نو کله چې دلته زمونږ دا رالی نو په دې ځای کې کنسنټریشن دا څومره شو دا 75 ته راکو شو او پارشل پریشر چې کومه دی دا زمونږ د 95 نه څه ته رالی دا زمونږ 40 ایم ایم اف ایچ جی ته رالی او اکسیجن زمونږ دلته چې تا چک کو نو دا 15 ایم ایل ته راغلی و. دلته ستاسو په وینې سایډ باندې کانټینټ اف اکسیجن 20 ایم ایل و چې په دې سایډ باندې تا وکاته دلته ستاسو 15 ایم ایل رالی. دلته ستاسو پارشل پریشر 96 ایم ایم اف ایچ جی و. دلته چې تا کله دا پارشل پریشر وکاته دا ستاسو 40 ایم ایم اف ایچ جی رالی. څه شی رالی 40 ایم ایم اف ایچ جی رالی. دلته چې کله تا د اکسیجن کنټینټ وکاته 15 ایم ایل او پارشل پریشر اپ اکسیجن چې کومه دی هغه 20 ایم ایل دلته 95 ایم ایل. دلته زمونږ دې ټیشو لیول باندې دې څومره اکسیجن ډیلیور کو چې دلته ستاسو 15 پاتې شو او دلته ستاسو 40 نو څو ایم ایل ډیلیور کو 5 ایم ایل. یاره دلته 20 ایم ایل او دلته په وینس باندې 15 نو دومره غټ نو جمع او منفي خو نه ده یاره اتنوال هم کولی شي. څومره ته دلته پاتې شو 15. دا ایم سی کیو په سیکنډ ایئر کې راغلی و چې په ټیشو لیول باندې زمونږ بلډ څومره اکسیجن ډیلیور کوي. نو دا مشکل دی چې دلته ستاسو 20 دی او دلته 15 پاتې شو نو څو ته په ټیشو کې پاتې شو 5 ایم ایل پاتې شو. اوس وګوره دلته په ډیزالوډ فارم کې زمونږ 0.3 ایم ایل دی، ستاسو په بک کې بیا دا زمونږ 0.29 ایم ایل لیکلی او دا بل چې کومه دی دا ویلیو دا 20 ایم ایل بیا 19.4 ایم ایل لیکلی. تاسو به خپل بک یادوئ. دلته وګورئ کله چې دلته چک کو د اکسیجن کنسنټریشن نو دا زمونږ 0.2 ایم ایل په ډیزالوډ فارم کې د اکسیجن کنسنټریشن و چې دلته ستاسو 0.29 دی او دلته ستاسو 0.12 دی. نو د 0.12 او د 19 په منځ کې څومره دلته پاتې شوی دی؟ ای خدای پاکه تاسو خو په کار و چې انجینیرنګ اخیستی وی دا د دې نه منفي کا د 9 نه چې 2 لرې کې 7 رالی او د 1 نه چې 1 دا نو 0.17 ایم ایل دلته ستاسو په ډیزالوډ فارم کې 0.17 ایم ایل په ډیزالوډ فارم کې دا ستاسو ډیلیور شو او دلته رالی. دلته اوس وګورئ کنسنټریشن زمونږ چې کله دا دلته کنسنټریشن اپ یا سیچوریشن اپ اکسیجن زمونږ څومره شو اکسیجن سیچوریشن دا زمونږ 75% شو. نو ګورئ تاسو دلته وګورئ کله چې زمونږ بلډ د دې ځای نه راروانېدو د هغې پارشل پریشر 100 ایم ایم اف ایچ جي و د هغې سیچوریشن زمونږ څه و
سچوریشن 100% او په هغې کې کنټنټ اف اکسیجن په ډیزالډ او کمپاین فارم کې 20.4 ml خو چې کله دا هارت ته رارسېدل او هارت ته راغله او بیا په وینس په ارټیریل ټری کې یا په ارټیریل سیسټم کې داخلېدل نو پارشل پریشر 95 mm/Hg ته کم شوی و سچوریشن 97% ته کم شوی و سچوریشن او اکسیجن چې کوم کانټنټ 20 ml نه 19.4 یا 20 ml ته راغلی اکارډینګ ټو دیس ویلیو او 19.4 ته راغلی اکارډینګ ټو یور بوکس ویلیو نو دلته وګورئ چې ستاسو په بوکس کې کومې ویلیوګانې لیکلي هغه به تاسو یادوئ دلته په ډیزالټ فارم کې 0.3 دی کله چې دا بلډ زموږ څه پاس شو د څه نه د ټیشو نه نو دی په 5 ml په ټیشو لیول باندې اکسیجن ډلیور کو نو د دې دواړو او د دې دواړو په منځ کې څو ml فرق رالی دلته 15 ml پاتې شو ځکه چې 15 خو که د ډیزالټ خبره ته وکړې نو 0.17 ته زموږ څه په ټیشو کې پاتې شو نو چې ستاسو ټوټل 0.9 را روان دی په ډیزالټ فارم کې او ټیشو ته 1.7 ورکو نو ستاسو څومره پاتې شو 0.1 m په وینس سایډ باندې او دا بلډ به اوس را رواني او په دې کې چې دا کم هیموګلوبین دی دا به موږ دلته راورسو دا فار ایگزامپل په دې آر بي سي ده او په دې کې دا زموږ څه هیموګلوبین دی دا زموږ څه دی هیموګلوبین دی او دا د دې څلور سیټه دي په دې څلورو سیټو کې زموږ څه واحد دا سیټ چې کومه دی دا خالی شو په دې کې هم اکسیجن شته په دې کې هم اکسیجن شته او په دې کې کله چې دا درې پاکټس زموږ څه پولو موږ ویل چې دا 75% زموږ څه سچوریټډ دی کله چې موږ د دې پارشل پریشر کو د اکسیجن د 75% سچوریټډ د پاره زمونږ سره پارشل پریشر چې کوم دی دا زمونږ سره 40 mm/Hg دا څومره 40 mm/Hg په ډیزالټ فارم کې زمونږ سره 0.12 ml زمونږ سره موجود او ټوټل کنټنټ چې کوم په دې کې زمونږ سره 15 ml کو تاسو نه څو کوېسچن وکړي چې زمونږ سره کوم وینس بلډ دی دا 100% ډي اکسیجنیټډ دی نو چې تاسو ورته دا یو خبره 100% په کانفیډنټ او کلیرلی کوئ چې 75% دا زمونږ سره سچوریټډ دی او په دې کې اکسیجن شته نو کوېسچن دا پیدا کیږي چې زمونږ سره کله زمونږ وینس سیسټم 100% ډي اکسیجنیټډ نه دی 75% اکسیجنیټډ دی بیا زمونږ سره دا بلو ولې ښکاري پرون چا دا کوېسچن رالیږلی او په میسنجر باندې ویل چې دا پکې ایکسپلین کړه نو زمونږ د خلکو کنسپټ دا دی چې وینس زمونږ سره ولې به دغه ښکاري بلو چې ډي اکسیجنیټډ باندې او نن تاسو ته کلیر شو چې دا ډي اکسیجنیټډ 100% نه دی دا خبره زه د نارمل کوایټ بریتینګ کوم که ایکسرسایز منګه کوو نو بیا د دې نه دا درې خالي کېږي دا یو پکې پاتې کېږي ښه دا یو پکې پاتې کېږي دا درې بیا دلته ډیلیور کوي نو بیا موږ وایو چې زموږ سره 23 یا 25% دا بیا سچوریټډ خو هغه د سپي پرکلی بیا که نه سلیمانه چې غټ سپی در پسې او ته ورته شاته ګورې خولې غټېږي او غاپي نو بیا ته منډه تیزوې نو اکسیجن بیا ډېر زیات ډیلیور کوي نو د هغې خبره زه نه کوم د نارمل کوایټ بریتینګ کوم نو دا 75% زموږ صحیح اوس وګورئ کله چې دا زموږ سره دلته ټریول کوي نو زموږ سره په دې بلډ کې 75% سچوریټډ هیموګلوبین پارشل پریشر اف اکسیجن 40 ml او 15 ml ټوټل کانټنټ او 0.12 ml چې کومه دي دا که د دې ویلیوګانو لا تاسو په کوم ځای کې مې MCQs راولي او کوم ځای مغه ټچ کړی نو چې ډایګرامیټیکلي دې طرف ته ما کومې ویلیوګانې ولیکلې نو دا زموږ سره د لنګز نه په چې کوم سیسټمیک سرکولیشن دی په ارټیریل اینډ باندې او دا زموږ سره په وینس اینډ باندې دي یاد ساتئ دلته په دې ځای کې زموږ سره دا زموږ سره په دې دغه کې چې کومه دی دا زموږ سره هیموګلوبین دی ښه دا یو دا دوه دا درې دا څلور په دې کې فار ایگزامپل دلته زموږ سره دا به په دغه کلر باندې جوړ کړم دا یو اکسیجن مالیکول دی دا بل اکسیجن مالیکول دی دا بل اکسیجن مالیکول دی دا بل کله چې دا زموږ سره دا درې واړه زموږ سره خالي او دا یو په دې کې نو دا زموږ سره د ټولو نه اول دا به فل خالي کړم 100% صحیح ده دا چې کله 100% خالي نو د دې دا یو پاکټ نه دی دا اوپني دا یو پاکټ صحیح دا زموږ سره اوپني کله چې دلته اکسیجن کمباین شي نو دا نیکسټ کولاو کی بیا چې دا کله کمباین شي دا نیکسټ کولاو کی بیا چې کله دا کمباین شي دا نیکسټ کولاو کی دې ته کوآپریټیویټي وایي ښه څه ورته وایي کوآپریټیویټي وایي نو داسې نه کېږي چې بس دا راځي او دا بس په کوم ځای پسې اټیچ شو اول په دې پسې اټیچ شي بیا په دې پسې بیا په دې پسې بیا په دې پسې نو په دې طریقه باندې زمونږ سره چې کوزیږي اول بر دې نه کوزیږي بیا بر دې نه کوزیږي بیا بر دې نه ریلیز کېږي څوک ریلیز کوي کاربانیک انهایډریز یو انزایمز د هغه چې اوس د کاربن ډای اکساید ټرانسپورټ موږ وو یا سبا نو هغه به په هغې کې 100% کلیر شي چې دلته دا څنګه کوزیږي بیا دې ته خیږي څنګه دلته دا څنګه کوزیږي بیا دلته ټرانسپورټ کېږي څنګه او دا نو هغه انزایمز چې کومه ده هغه به په 100% ډیټیل باندې په کاربونیک انهایډریز انزایم به په کاربن ډای اکساید ټرانسپورټ کې زمونږ سره څه شي هغه به زمونږ سره
کلیر شي. همبرګرز فینامنا چې کوم هغه هم شي. هیلډینز افیکټ چې کوم په لنګس کې کېږي هغه هم کلیر شي. او بوهرز افیکټ چې کوم زموږ په لنګس کې دی هغه هم شي. او موږ به ګورو چې د دې اکسیجن د بایند کېدو کیپیسټي زموږ په باډۍ کې چې کم چینجز راشي نو دا به سیوا کېږي. او زموږ په ایکسرسایز کې ټیشو ته څوک چې اوس ماله ډېر اکسیجن راکړه دا به څنګه ډېر کوزیږي. او که چېرته زموږ په باډۍ کې کاربن مونو اکساید پوایزنینګ وشي نو بیا به څنګه یاد ساتئ. کاربن مونو اکساید پوایزنینګ چې کله وشي هغه چې کله د اکسیجن پسې اټیچ شي دلته په دې ځای پسې چې اټیچ شي نو هغه ایرریورسیبلی بایند کېږي. هغه دې نه بیرته نه کوزیږي. یو دویم هغه دا کم دغه چې ما جوړ کړو دا په دې کم پاکټ ما جوړ کړو دا پاکټ په دې باندې رابند کړي او دا تیار چې کم کمباین پام یا په بوین پام کې اکسیجن یې دام بار ته نه پرېږدي ښه. نو د کاربن مونو اکساید پوایزنینګ چې کومه دی هغه زموږ سره د هیموګلوبین د دې افینټي ډېره زیاته سیوا ده په دې پسې هم بایند شي ایرریورسیبلی. او دا کم چې دلته بایند دی نو په دې باندې دا هوک داسې راواړي او دام بار ته نه پرېږدي. نو دا خبرې به پکې کوو چې کم مسله راځي خو جسټ چې تاسو ته د اکسیجن د ټرانسپورټ پټ دی چې په کم لیول باندې په کومره مقدار کې په څومره مقدار کې ډیلیور کیږي او په څه طریقه باندې او د کاربانیک انهایډریز رول به 100% تاسو ته کلیر شي. دلته وګورئ د ننني لیکچر په دغه کې جسټ تاسو له درې خبرې یاد پکار دي ښه. دلته وګوره حیاته چې سبا درته دا پته وي. یوه خبره ده چې اکسیجن پارشل پریشر په لنګس کې څومره دی د 100 پارشل پریشر په ریزلټ کې هیموګلوبین څومره سیچوریټډ دي او که چېرته موږ په 100 ml کې 15 ګرام هیموګلوبین واخلو نو دا به زموږ څه څومره اکسیجن د ځان سره باډي ټیشو ته ډیلیور کړي. اوس وګوره د اهمیت څه دی. د دې اهمیت دا ده ولې موږ دا خبرې کوو. اوس به ووایو چې دا دومره کیسې را باندې ولې وکړي. دلته وګورئ هسې د یو ایکسپلینیټري پرپس لپاره دلته ما چې 100 ml بلډ راوستله هغه مارکر مې په دې جیب کې ایښي که نه دا خبرې آف کلي نه یم. کوېسچن که چا کاوه نو لږ ټایم ورکړه ورته کلیر کړمه که نه نو ګورئ سبا بیا دا ټاپک نه په نور کې هم ډېرې خبرې زما نه پاتې شوې. دلته وګورئ زموږ سره که 100 ml بلډ راشي ګوره حیاته ته به وایي چې دا دومره بس څه کوي دا ټیشو ته څومره ml اکسیجن ډیلیور کوي 5. که 1000 ml راشي دلته وګورئ ښه اذان کېږي ډېره زیاته بخښنه غواړم دا به 50 ml زموږ سره ډیلیور کړي. د اذان ته صبر کوو یار په هغې جان کې بیا بخښنه نه قبلیږي. په 1000 ml راشي 50 ml که 5000 ml بلډ زموږ په باډي کې مطلب راشي 5000 ml نو دا به 250 ml اکسیجن زموږ سره ډیلیور کړي که نه. او 5000 ml زموږ سره څه شی دی په سرکولیټري سیسټم کې مې ویلي زموږ سره کارډیک آوټپوټ څومره دی. کارډیک آوټپوټ دا زموږ سره څومره دی دا زموږ سره 5 لیټر دی که نه. نو زموږ سره 5 لیټر دا زموږ سره په یو منټ کې زموږ د کارډیک آوټپوټ دی. په یو منټ کې زموږ ټوټل باډۍ ته څومره اکسیجن ډیلیور کیږي 250 ml چې کومه دی 250 ml اکسیجن دا زموږ سره ډیلیور کیږي. اوس وګورئ کله چې موږ ایکسرسایز کوو نو زموږ سره کارډیک آوټپوټ چې کومه دی کارډیک آوټپوټ دا زموږ سره 6 to 7 ټایمز سیوا کیږي. چې کله 6 to 7 ټایمز سیوا شي اټ مینز چې دا زموږ سره 500 دی نو چې په 6 کې ضرب ورکړي نو دا به چې 30,000 بشي که نه یا مطلب 7 نو 30,000 ml بلډ به زموږ سره 1500 ml بلډ نه واخله د 1750 ml بلډ پورې باډي ته څه کې ټرانسپورټ کی. نو کله چې زمونږ سره کارډیک آوټپوټ سیوا شي نو هغه ټرانسپورټ اپ اکسیجن سیوا کوي. نو په نارمل کوایټ بریتینګ کې په یو منټ کې که ستاسو نه څوک تپوس وکړي په MCQs کې درله راولي چې زمونږ سره څومره اکسیجن ډیلیور کوي نو تاسو ته چې پته چې 250 ml او که بیا تاته وایي چې په سټرانګ ایکسټینیس ایکسرسایز ورته وایي په څه ورته وایي صحیح ده په سټرانګ ایکسرسایز کې بس تاسو څومره بلډ ډیلیور کوي نو چې تاسو ته پته وي چې د 1500 نه واله د 1700 پورې یا 5 to یا 6 to 7 ټایمز چې کومه دی دا زمونږ سره انکریز شي نو چې بریتینګ ریټ زمونږ سره انکریز شي او کارډیک آوټپوټ انکریز شي نو بیا زمونږ سره باډۍ ته دومره ضرورت وي. نو تاسو به اکثر لیدلي چې زمونږ سره دا اکسیجن ډیمانډ سیوا کیږي. نو اکثر خلکو ته چې چاته هارټ اټیک شوی MI ورته شوی اسکیمیک هارټ ډیزیز پیشنټ نو د هغه ډیمانډ اف د هارټ مسلز چې کومه دي فار ایگزامپل دا زمونږ سره هارټ دی نو د دې هارټ د دې مسلز چې کومه دي مایوکارډیم د دې خپل ډیمانډ سیوا شي
د څه شي د اکسیجن. نو په ایکسرسایز چې هغه کله کوي منډه وایي نو په دې باندې درد راځي او پین ورته کېږي، کوم ته چې موږ انجاینا وو. نو ولې ورته پین سیوا کېږي؟ د اکسیجن کمی راشي او د بلډ د سپلای کمی راشي د دې د وجې نه. ځکه نو د دې د وجې نه زموږ هغه کسان چې هغه زموږ سره د هارټ پیشنټ دي لږ خیال لیکي. نو دا ویلیوګانې تاسو له رټیفیکیشن نه دی پکار. فیاضه دلته تاسو له دا ویلیو چې حیاته تاسو ته پته یو خبره. نیکسټ چې تا ته په دې ارټیریل اینډ باندې او بیا په ټیشو لیول څومره ډیلیور کوي او بیا په دې کې نو یو ویلیو دا او یو دا چې دا ته ډایګرامیټیکلی جوړ کړي او دا یو درې څلور ځله دې ته دا 100 ml بلډ یو ځل راپاس کړي او 15 ml ته دلته پرېږدي او بیا یې بوځي او بیا یې راډه کړي او بیا یو اکسیجن ته دلته کوزې 100% سچوریټ کړي، زړه ته 95% رارسې، بیا دلته 5 ml ته لر کړي 75 ته راکوزې او بیا نو چې یو څلور ځله ته په ایماندارۍ سره خپل برین ته خپل هارټ ته دا اکسیجن ډایګرامیټیکلی ته ډیلیور کړې نو دا ډایګرام به درته یادي او په دې کې به ستا ډېرې زیاتې کوېسچنې راځي، په دې کې ډېرې زیات ایکسپلینیشن نور هم شته دی. خو اوس مسله دا ده چې کلاس ډېر زیات لینتي شو نو ویورز به هم خفه شوي او تاسو هم ډېر زیات بور کلي استی هاته. دا داسې مسلسل زمونږ سره دا کېږي. دا ما تا ته صرف د 100 ml خبره وکړه که نه. اوس وګوره دا څومره بلډ راوړي، دا ټوټل بلډ ستا هارټ چې کومه دی دا هارټ دا 15 لیټره بلډ په یو منټ کې پمپ کوي. څو 15 لیټره ستاسو څومره برابر ده 5000 ml ده که نه. نو دا ستاسو په یو منټ کې څومره 250 چې دا ستاسو دا په یو منټ کې 250 تقریبا دغومره ورکوي. ښه